الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوفة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله ماذا بيان ده آغا سلور مسلو جدائي تعلق ده هلور مسلي سرده تحريمات الله تحريمات العباد نذر الله نذر العباد سورة فلسفة کی تقسیم ده اول ایسا پینزا آیاتونا و آپ آئے کہ اگا اصل مسئلی سلور داغی تفصیلو شا تحریمات اللہ تحریمات العباد نزور اللہ نزور العباد دویم ایسا آیات نبر گیارہ پوروا پہے کہ بیانو شا دا امور مسلحہ لیتا ثابت للمبالغ آگا کارونا چپائی سر دا مبالغ رمز مضبوطی کی دا اللہ امداد کی رازی او دا دین آنا درہم ایسا ترکمی چی قاری سے تلاواتو کار دمر 19 پوری پدے کے مثال پیش کئی ناقضون دعا دا سر کے ولی اوپ بالعقود دارنگ پر دویم داگا کے وے بیان کیوں پر دویم کیوں ہے لے چے وذکر نعمت اللہ علیکم و میسا قول اللہ واثقم بھی بیانو کئی او دے دا کی مثال پر کئی چاہ مثلا بیان نکڑا دی مثال بسنگ گئی او دو قسمہ بن اسرائیل یاد آئی یو علماء یاد آئی یو امیان یاد ہے دے دو آیاتوں کے دو علماء بیان دے اور پسے بیانور آیاتوں کے دو امیان بیان دے علماء چھے مسئلہ بیان نکڑا دائی انجام سرے امولیان چھے مسئلہ سدن نکڑا دائی سا انجام دے دا تا تا ما تا مثال پیش کئی کتا امی چھے زیر سنگا دے رومات مسئلہ بیان نو تا امی نو سدکا کنا اکتا مولا سدک کری دا نو چھے بیان کنا کہ بیان نکتا اگا یہودی کنا اس پوش شوی پا خبرہ نو مثال پیش کئی دفار ناقضون دا ہرچی اللہ سر وعدہ کروا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ویلو نو پدی وعدہ کیا داؤں وا چی حلال با خرم حلال با بیانوم حرام با نوزان بچ کم دا حرام بیان با کم جی بیان نکڑا مولا نو دے یہودی دے چی اس دے نکڑا نو دے نصرانی دے وہ مثال دے وَلَقَدَ غَذَرْ لَا مِيسَ او دا منگ دے کہ زان بچ کتا سو پوئے گئی منگ زان بچ کو من کوئی ذان راہ اس تکنا تا تم پکر راہ اس کا مولا سے ابدا آئی سر لگئی ذان تیوں باسی امیان تیوں باسی سپائی بسنگ کی گزا او خیار خودے کا مولا سے ذان ہوں باسی کہ امیم وہ یہ رہ دیر عالم دے اما خود ارمان سختا ہو وہ دیر خبر سختا ہی نو سختا ہو بے خود بائی چی سام شکنا یہودیان غم سانا خخ خلق واقع کے
او پیغمبران اولاد خو لیکن چای دا خرافات کړی دي د خدای کتاب نزد د کو د خدای کتاب نه بیانو نو پلیت شو نو تم فلیته کې بلالا فلیخ فلیته چې قران نه ذکر لالا فلیته کې ولقد اخذ الله ميثاق بني اسرائيل فداك ترى غسوا الله وعد بني اسرائيل لكتان وعد شيء او بالقول وبعثنا منهم 12 نقيبا ا مقرر کړو موږ د دول سرداران هغه دول سرداران د موسی علیه السلام زمانه کې د هرې قبیله نه یو سردار یو مشر وقال له اني معكم اویلی والله چې تاسو سره ما په خصوصي امداد کې د میت خاصه کې لئن اقامتون سره کې چې تاسو جاری کوئ مونږ یو و یا جاری کوئ دین و اته تاسو زکات ورکوئ تاسو زکات عبادت بدنی کوئ مالی کوئ د وسط ملګری او تو ګورا کم خلق چې پیسې نور کوي د الله امداد غسر نه چې په دین پیسې لګایي و امنتم برسول او ایمان راز ما پیغمبرانو باندې وعذرتموم امداد او کده مار پیغمبرانو او ورکولم کړه الله ورکول ورکولم کړه الله له ورکول خ ولو کفر انکم سیئاتکم خام خار لري بکم ثانه تکالیف سا ویر من سوګ مولا سے خوار دے خوار بولی نی اره مسئله بیان کړي بیا خوار شي کنه ولی بخواریږي دا خود خوشالو مسئله دي چا چې مسئله بیان کړي خواریږي نه بیا دا جدا خبر چې مسئله بیان یو بیا وای مال چاندی را کوي په غلط طریقې پیسې ګټي پاغي مالدار شي هغه بیا مال الله مالدار کی څوک چې قران بیان نه او بیا وسره مدرسه چلی او مالدار شي هغه بدبخت چې کوم دې تصبر نه کی الله ولا بیا اسی ملال خور کوي کنه انده وای نه دې ځان د وخت مالدار نه چې لږ د وخت مالدار یار په الله یقین نه ته په الله یقین وکړه ته بیا ګورا تا الله بل دور درکې چې تاسو په ګومان کې مرادي تا ته به داسې لارې کولی شو د یو دادم بل دانه تا ته به اندازه هم نه کړي چې سور مال راځي لوګو نه کار کسم ورسره کوه لوګو نه کار کسم لو کافران انکم سیئاتکم خامخا لرې به کوم تاسو نه تکالیف دنیاوي ستاسو وایي سره مولا بند چې نه اخلي څه به کوي ولا دا دنیا وکم خامخا دننه به کوم تاسو لره جنتون ته چې بهیږ به لانه نه والی مسله بیان کړه دنیا آخرت دواړه حکیم مولوی صاحب فمن کفر بعد ذلک منکم چا چې انکار وکړ یا مسله پټه کړه پس دې نه ستاسو بیان نه کړه نو فقط ضل سوا سبیل فدا اکثر گمراه شو صحیح لارې نه ضل سوا سبیل فقط ضل نو فدا اکثر گمراه شو د صحیح لارې نه الله وای کتا تو دین خدمت وکړه لا کافرن کوم سیئات کوم دا ودو کړو نو څه شهرانه پریشان شه وای مونږ بس خورنو کاوه مونږ دنه کلو عوامي قدر نه کوي پیتې نه را کوي دا ولی حیرانه پریشان شه زو الله سو سبین فما نقل میثاقهم پس په سبب د ما تور دی وعده دی لره چې مسله بیان نکړه لعنهم فلانت میں کردائی کم لعنت کی سمالے ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بينه للناس في الكتاب اولئك لعنهم الله ولعنهم اللاعنون لعنتی پس شو مسئلے پٹکڑا سورة بقرہ ایک سون سر سر لوگو کنا وجعلنا قلوبهم قاسیا او گردول منگڑون دا ساخت دا اللہ یارت ختم شو دا اللہ یارت ختم شو نہیں ریگو سا دا دیو انتا تو گرے مولا دا مولا پا دی ربان بیاد گندون روخی جی دے بیاد امی یریگی خدای نا لیکن دے بیاد نیریگی امی که او کار کهی ناپویه نکهی او ده قصدن مدن کهی ولی اگر اڑا نیره ختم شی دو یو هر پون کلمان موادی او اڑای بدلی ده کلام ده لادق پلودانو نا قرطی مانا کهی یتا اولون و علا غیر تاویلی و یلقون ذالک للعوام یتا اولون و علا غیر تاویلی یعنی غلط مطلبون تراباتی و ایمری و ایمری هستی وسیلشتی ویلقونا ذالک العوام عوامو ته بیا وایي چې داسې د حکم یعنی هغه اصل مسله فریدي ابل پلې واړی یو حرفون الکلمه اړی دی کلام د الله بدلې دی کلام د الله د ځان دی نه هغه اصل مطلب فریدي وای مړی اوري وسیلې شته آیات الانبیاء شته کوم آیات دلته که صفاو کنه کوم آیات دی برده دی که دنیاوی دی که دنیاوی دی بیا پس مکه ولې نه دی بیا بیان ولې نه کوي بردخی آیات دے خرچا لشتے ہاں دا انبیاء و بردخی آیات بہترین ہے ٹھولو کی اور شہداء و دویم نمبر دے اولیاء اور عام مسلمان دریم نمبر دے اندوان لخم بردخی آیات شتے نو دے فرق نگے یہ تحریب شروع کی دا دریشو ونسو حضا مما ذکر بی اپری خود دی اغلوی برخا
دا نه چې دیت نه شیشو نه شیشو پاره باندې چې کوم اثر د هیل حرمت دی بیان کړه نو تعالی به ډیر لوی برخه درکم دا الله دوست بشي پرختی بل دعاګانې غواړي دن دی پر راځي چې سم دلته راځي دلته راځي دلته ډډ خیر دی دیوال ته چرته کې ډډ وي کمرم بند کړی کې بیا غل کینی بوډاګانو باندې خلو دغه جوړ کړه بوډاګان دغه کولا وخوا ما بند کړه ما بس هغه بند دي دا لار مې بند کړه په دې غاړه به څوک نه ځي دلته راځي چرته دیوال ته کینی چې کوم بوډاګان دغه دیوال ترته ځای ورکوي ډډ دوی خیر دی ونسو حظا مما ذکرو به ځوانان ځوان لکان دي پناه بنا ډډې بې والي په دې نه یری یری کنی چې خدای به هم کټ کړي د قرآن نه تاسو ګورئ ګورئ کم سړی چې ډډه وایي هغه به د قرآن نه کټ کیږي بوډا نه بیمار هم نه بیمار د خیر دی ودوی ډډه بوډا دی ودوی خیر ډډه خپو کې فرق دی ډډه دوی خپې دی اوږدي کې خیر دی او که ځوانان خپې اوږدی لنډۍ را لنډۍ نو دا بد کار دی ا ډډې زما ډډه والې نه زمانه وګ بوډاګان ته څو دي نشته کینه او کس نیم کچر زمام دوه یاد لګ مشر کشریبا نو رټول ځوان شلو کال پیندیش کال دیر شو کال سالیو تو کال لکانې کنه یو ډډ وای سوره بد خبره ده د خدای کتاب دا خو زما د سنو ما ذخیره اوس کله بادشاه تقریر کې خلکو ډډ والی نه به اغه تر به برابر نه کی دا د الله کلام کیږي او که نور سند قران نام هم کټ کی خامخه ډډ موي نو مان اکثر پناه کینی نو دی کوٹی نمی مقلل دا بابا دغا دو کسان در کینی یو موبیل دغو والا موبیل والا ایو دا دغو والا سشتم والا انور بطول بحر ناسی چی ما دا مخامخی دیو انزو کوشش کنی دا کوٹا دا سکار لروانا کنی دو آقا دا گوٹ کنی چی ما دا طول مخامخی من خود دیل پریخو جا دی که با سامان پروتی او دام جدا روانا کنی با دا با دمک زمان دا دغا با آقا سر طول اگی ما دا طول مخامخی بیا انشاءاللہ دیکھ ستاسو نقصان دے تاسو نو پوی پدی وانی کم سڑی چ ڈڑی وے یا قران نہ پاسی کینی یا خاری خا کی ز پاسما دا ود کدی نہ دا چار دی خلہ کلان دا دیت ما جتوم نشتے یو بیرا دی ز نہ پاسما دا تا دور روجا ک بیا نہ پاسن دی تا بم نہ پاسی نو لوگن زان کلک کت خو روجا روان دا کنا نو بیا بس کوئی دا کلا یو دا پاسی کلا بل نہ پاسی د قران مخه پاتې دل کرا فاضل خنه دي ها بوډا سره ما بیا مې بیمار دی غیر غیر پاتې را پات ځوانان سره پاتې ونسو او يرک يرک ان پری خدا نسان په مند ترکم را دي پری خدا ای اغلو یا برخه دا نه دې ته نصیحت شو پاره وانه که مساله دې بیان کړو غسو چې انی معکم او لو کفرن انکم سیئاتکم ولادخلنکم جنات تجری من تحتها الانہار کم اگے زان لخت پن کھڑا پی سی پیو گٹلی مسئلے پھٹکنا ولا تزال تطلع علی خائنت من دای پینزم دفا ہمیشہ بہتر چ خبر گا پے خیانت باندینا کل بھی جمعہ د جمعات نہ پی سی پٹکڑی د جمعات پاگ پی سی چو سکی دی اوی پٹکڑی کل بلچا تر خیانت کڑی ومن آل کتاب منهم ومن آل کتاب من انت امنو بقنطار ودیلک ومن من انت امنو بدینار لا ودیلک الا ما دم تعالی قائمه ذلك بانهم قالوا علينا في الامين سبيل خائنين دي يا ايها الذين امنوا وايمانوا علوا ان كثير من الاخبار يكن دير دن ور بند دن مزي دن بند بار ور میں بند کرے دالار میں بند کرے غور میں بند کرے ارے چرے پور دور کہیں دل ترا دل تبار کے نہیں نو ہمیشہ کلے بے سپلائی پر کڑی جماعت نا کلے بے جماعت بجلی پیدا کڑی جان تھا کورتا بے بوتلی گیس بے بوتلی کورتا نا جماعت نا دارنگ نور دا جماعت خیانت بکئی داولی کہ مسئلے پٹا کڑے نوے بیان کڑوے اندے بد کے بڑا خیال دا پیند گندوں دے کرال دا مسئلے دا بیان دا وجنا او سو مولا کہ دا پیند گندو نشتے چہ دا ہل حرمت مسئلے نہیں بیان کی دا پیند اڑ پکی دا قران پہ سلی دی گرے وے جمعہ دغلا کی تا تو گور سڑو تا کیوں نہیں ٹھیک دا مولا زیے بے پٹ گئی یا بے طالب پٹئی ہر تو نہیں پٹول دا جمعہ ہا چر ٹی نالی می نالی جر تا پوڑری غبا کیں عام سڑے کر تر گنانگر جمعہ دا شنی ش پٹولے ولا تتذالو لکمات ابرد یوم الگری وے زمنگ جنریٹر رہے لمنگ تیل راڑوں دے دگ کے چرتا ہو دے کوٹلی کیوں کے چرتا چا مل گرا تویلوں
چاره ته ویلو دی دا وی یو رسپیرالو مولاته به امنګه غشل اگر غټ دغنی کینه وی هغه نیولې په موټر سایکل کې ځان لته لري موږ داسه موږ تا غونو کوي موږ وی چردا کې دې شي تیل وسانی وی جو تور د بعد بیا رالو بیا نیولې ماش دا ولې مولاته وی دا ما حق نه کنه بس وکما ان جمعه شه په پټه همیشا ولا تزال تطلع على خائنته منه همیشه به ته چې خبرې کوي په خیانت باندې یو خیانت باندې نه چې د الله کتاب خیانت کړی دی خائن شه بس الا قليلا منه مگر نه دی خیانتګر لګ د دی نه لګ پکې خین نو فافانو نو ایلریکا ما پیو کدی ته وای دا چاته دی قلیلو ته نو هغه ته ما پیدا اخو نه کان هغه ته ما پیدا اصل کې دا د مخ کې د 15 د فیش پرېګه غینا په عفا په معنا درنه لری کول لری کوي درنه مینا د پړه کې داونه چې دا عالم دی پړه کې دارانی شي د پیغمبر ورته وا دا خائن دی دا قاسیت القلب دی دا ملعون دی او دا محرف دی او د خپل برخه ځان دغه کړی دا الله دا توه پړه کې داونه چې دا خود پیغمبر وارث دی واسوا امخ ته واړو مخ درا دی مخ ته دانه چې مو زور پته کوم نو ته محسن شو بیا ان الله حب المحسنین بشک الله مینا کین نه کان ثرا ته دا الله دوش الله وتا ثرا مینا کین و من الذین اد امیان بیان چې دا الله کتاب زنه کمیو دا قص انجام شو و من الذین ادا کسان قالو چې وای ان نصارا منګ نصرانیان یو امیان من خو امیان یو اغذنا میثاقم اغثم وعده دینا په مسله هل حرمت چې دا بس دکې امین دا وعده غزه شویل چې په قران زکه لکه اوس هغه د معنی کې دا چې ته به د هیل مسله زکه تورات نه انجیل نه نو فنسو حظا مما ذکرو به نو پری خو دی هغه لویه برخه دا نه نسیت شو دی ته په هغه باندې چې کله خدای کتاب دې زده کو نو ته به عالم شې ته به الله دوه شې پرختی به تل دواګانې غواړي دارنګي مرغی بل دواګانې غواړي ځنګل کې به ځناور دل دواګانې غواړي دغه خپل برخه ختمه کړه نو فاغرانه نو سزا شوه فاغرانه بین ملاداتا نو آمی چولا پا مندیس دی که دشمنی ظاهره ابو غد در تر قیامتا دامیان سزا دا شوه چی امی قرآن زنه کن دشمنی پا کزیاتی شوه دیو بلیتی برشی دا پلار زیه برشی درور پلار دا دور رور برشی دا تر واره برشی دا خورای ماما برشی ارا ماما خورای برشی دا گواندی برشی محبت ختم شو دامیان منز که محبت لاره دامیان منز که محبت چیا چه سورت آل عمران کتا سیر شو واعتذو بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقو واذکرو نعمت اللہ علیکم اس کنتم آدان فعلا بین قلوبکم محبت اللہ وچو پا قرآن بانے فاسبحتم بنعمتی خوانن نو دا دشمنائی ولی را لے دا اللہ کتاب تامی کے ننسا نو نن دا دشمنائی که ختمو لغاڑی ملاسب قرآن شروع کا انشاءاللہ تو گو دشمنائی بخاتمی شی محبت با پیدا شی مولا کول ز بیا بیا ما چې خبره کړو د ماتره شفیق خان دی ګرځېدل یا نواز مولوی صاحب دی دا څنګه ناروا کار بل دی به وګور دي ما به خدای د مولا وی خو دی به د مولا په دې کې څه ګناه دی استاد جی ما دا ټول وانه د مولا دی نو دا په کې څه کوي او ته دا کار کړته په برمنه ګرځم ما یو نو خو تندې ویلی نو ما غرات کړې ده او قران بیان کړی چې قران بیان کړی دی کې به یا راغلی وکنه دی کې په پلانان کې به غیرت راغلم لونه به ولې پرې خو دي داسې په لارو کوسو کې او دا څوک چې دا نور کارونه کوي دو نمبر نو که مولا مسله کړوې ولی به خلکو ملاوټونه کو ولی به رشوت یې غځې ولی به سود کو دا ټول نقصان د مولا لري دا پیغمبر ورثه څه دی پیغمبر سره راغلو دا الله کتاب بیانو دا الله په کتاب باندې خلک ټیکی کنه دا ټول نقصان ده دی دشمنه ده د الله سدي ترپ غنه ده د الله سدي کده قران بیان غ دشمنه ختميږي اچر چې بادران خلک د دشمنه ډيري او زمنګ مانره صحابه دا په موږ ډیر ډیر بادران پټول کې دغه خلک دي حال د سخت دشمنی دي اوس ایت ته قران شروع کنه اگر ټول نه خلک جوړیږي هغه غیرت خوشته کنه خپل دا غیرت دای په غلط طرف اوریدل دا رنګ دا کوارټ روډ ولا خر دا ټول غیرتیان خلک دي خو قران په گنیشته نه یو بل وجنی په نسخه برابر قران په ګټ شروع ته بیا وګور دای د دوست دای په د دین خدمت دا کای چې ته بیا تماشا وکې سور نه دا مکه خلک ډیر زور اور خلکو بدماشان او خطرناک خلکو چې قران باندې سم شون ته دغه کارونه بیا کتلې تکړه خلکو بیا دا ارث ټکی دا الله په کتاب باندې نو دې بګ لګیا دی علوم په کار دی
عادل دا فکر دی دا فکر دی امیان تبا برباد کړو خپل ځان مو شرم او غپیزه ټاپی په لګی تیر کی او میم تبا برباد شو دیو جن تاسو دا مینت کوم تاسو خواست کوم چې قران زکه خپل علاقو کې بیان کړي د مولا د ناکار مولا د ناکار پیر مرګ چې کنه قران کې جنگ وسره مکوې کاثر جنگ کې مو مکو تر جنگ داغه مرګ دا چې ته قران بیان کړي خلکو دا به مری په خپل دا غار ته ختمیږي د دې وجه نه هغه قرآن به امیان نه زده کوي بیا دا لڼ باندې کی کنه قرآن زده کوي قرآن خو بس مولا تر جنگ بالکل نه کار ته کنزل کوي خیر ته مشر وای ته مشر غږ مکو وتا خو قرآن خلکو ته خو بس وتوب نبی مولا بما کانو یسنون حضر چې په بکه دی الله پاک باندې چې دی ځان نه جوړون کی کون کی یا کتاب او کی اوس بیا ترغیب ورکړي د الله کتاب ته چو راشی امیانو راشی قرآن لمولیان ہونا حق پٹ کرے دے دیر خبر نہ پٹی کری راشی قرآن تکی نہیں کم بختان چی پوشی یا لکی تابعو کتاب والا ہوں امیانو تو کم دے قد جاکم رسولنا پتا اکتر آگلے تا تا پیغمبر دمانگا استاد دمانگا پیغمبر ہو تا پیغمبر استادی دی یو بینو لکم بینی تا تا دیر داغنا چی وی تا تا پٹاون کی دا کتاب نا مولیان دا نا پٹ کرو پیران دن پټ کړو ویا بون کثیر اما خړې ډېر ډېر غندونه ولا نخکار کوي بیا هم پیران مولیان لا منګم نخکار کوي ورته ولا تخپو وقد جاءک من الله پتا اکثر اغله تا د الله نه نور رنا و کتاب مبین یعنی و تفسیر یعنی کتاب واضح دی الله واضح دی ګران دی مبین دی یا دی بیلا لارخی پر قران باندې الله آچا دا چی تابیش دا اللہ در رضا لارو تا خی پترب دا لارو دا بچاو باندے شرط پا کیوں لگو رضوان اللہ رضوانو چی دا اللہ در رضا دا ورد تا کی ناستیل نو اللہ با تبیا لارد سلامت تیاو خی آتیارو نا با رو باسی او کتا دیل ناسی چی رضا با دا بس دکون دا پی دنیا گٹم آدم مدرسہ جوڑم گر بیا نیشتے ہاں کتا دیل جوڑے چو مدرسہ با جوڑوں پخپلو پیسو چی دا خدا دین خدمت کو بیاٹک دا خدا دیر دا بچاندے گا تھا مدر موٹرگا اخلما نو بیانیشت گور لارا صبح علیہ السلام قرآن کریم دا سلامتی آلہ را خی بل کتاب کے سلامت دا ہوں گا ملگرے اس راگ شفی خانا نو دیوائی چی دا قرآن تا کین آسا ما نو ایما تا پتا ہو لائی جلتا قرآن گانی نو دا کور پا کوارٹ روڈ باندو نو دا تیارے وی نو ایما وی چی دا منگو قرآن ترالو ما خپل بچی دلته په دې دریم نمبر غلای کې په دریم نمبر غلای کې کور واغس په دغه په کرای ما خپل کور ته لس برلو کو دوه لس هغه په 15 روپیا ورګه دلته په در باندې واغس په ما چې رڼا خو دلته سلامتی او دلته بچی بچ کوما نو بچی دل تراو ته دلته بیا ټول الله الیمان کړه یا دی به الله لارخې په دې باندې الله آچا د تابیش د الله درزه لارو تغی صبر السلام پترب د لارو د بچاو لګور صورت انام وګورې دی په صورت د آیت نمبر 126 127 28 وا دا ترات ربک مستقیما او دا قران کریم لار درف سره نه قر پتل آیات په دا تر واز کوم منګ دلایل ا کو نه چې ذکر فنداخلی لهم دار السلام خاص دی قرآن والا اللہ کور دا بچاو دے دی دارو سلام ہین در ربیم پنیز در دی وو اولیوم او خاص دا اللہ دوست دی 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 بلچانے دی دی قرآن والا بیما کانوی عمولون فتاب دا شدی کون کی عمل اس دا قرآن دا کول قرآن خول دلتا موائی یادی بی اللہ ویر دا نور نمورد نبی علیہ السلام دے اور کتاب نمورد قرآن دے موونا دا خووی تفسیر ہے لکھا رسط راضی نور دانو کے سورت حجر کو لے لگتا سورت حجر چودو فارا یو مثال پیش کروں اولات علیف لامرہ تلکات الكتاب دایتون کتاب دی و قرآن مجن یعنی کتاب واضح دانه قران واده دانه چې کتاب ځان له قران ځان لري دارین صورت نمل کیوم دی اولیات کې دارین صورت حدید الته کیوم آیت نمبر 25 کې لقد چې
حدیث دغه میزان نه راولګه قران او کتاب میزان نو دا نه چې میزان ګن تل دا او کتاب نه کتاب یعنی میزان د ایمان د ټول کتاب درد ده کوم و او د عتب ده او د تفسیری او کنه ته وای چې نور نه مراد نبی اسلام ده ټیک شو نبی اسلام دوه حیثیت دي یو دغه ذات ده او دغه صفت ده نو ذات په اعتبار باندې خو هغه بشر ده که دغه د ذات د بشریت نه انکار او کافر کېږي په البته د صفت په اعتبار باندې هغه نور ده ټیک ده پاګیم ویل شي هغه دا بلب ده په ذات په اعتبار باندې شګر ده لیکن صفت په اعتبار باندې رڼا ده او دوی دا شګر نه ده نو دا انکار کې هغه ولې نه ده خو نورم نه نو بیا هم انکار ده نو نبی اسلام میشن چې کوم نورو او ذات چې کوم ده هغه بشر ده نو دې کې دواړه یو ده کته د نبی اسلام اخلي نو بیا به دې ته اشاره لاړ شي چې که قرآن تر پیغمبر نی یا پیغمبر وارث نو کتاب بیا رڼا نه کوي ګوره پوه شئ پس خیر دې په لې بوځه که قرآن تر پیغمبر نی یا پیغمبر وارث نی نو ګوره بیا هم رڼا نه کوي یعنی بیانونکي چې وسره نه الوه رڼا کوي بیا او قرآن خو دې ملک و لیکن بیانونکي نو د شیخ نه مخکې کنه نو تیارې وي چې شیخ را پیدا کړله د قرآن هغه رڼاګانې خورې شوې دغه طرف ته واغه واخ لغسته شي یا دی بیلا لارغی په قران باندې او دې رک به مفرد راړو چې دا دوار یو دی اته نور دی که پیغمبر دی یا هغه د پیغمبر وارث رڼا خوري خو اصل شه دا قران نه په قران نه بغیر رڼا نه خوريږي یا دی بیلا لارغی په قران باندې الله هغه چا چې تابع شه د رضا د الله خاط د الله د رضا د پر قران راغلی دل نه راغلی چې ګنده به مدرسه جوړوم پی سی به پیګټم فجارو کې بګردم نه لارو ته صبح السلام په طرف د لارنو باقی ته د الله رضا لکینا نورستو الله وي زبستا تکلیف نه لري کوم بیا آد نمبر بار کې تولې دل خو ته به اراده ده نه کې چې د قران دل ز کوم چې په پی سی وګټم نه ته به دل ز کې چې الله مان راضي شي نو الله پی سی بیا درکې لګ مزدور سره کو وای دی ما الله را وخی دی ته په طرف دلار نیغی هم مضبوط دی په طرف دلار نیغی باندی لقد کفر الذین فتح اکثر دا آیات متعلق دا آیات نمبر 15 سره چو خلق دی مولیان در دیر مسئلی پتی کردی یو مسئل دارا چې مخلوق لی اولیت ثابت کردی دا تا گنج بخش یا غوث العظم خدای جوڑی کردی امیان غریبان انسان خبر دی نو خلق قرآن لراشی چې عقیده مو سمیشی مولیان تا دیر خراب کردی عقیدتاً لقد كفر الذين فاكثر كافرون يا كلام چوي ان الله هو المسيح بيشكر الله هغه عيسى السلام دي مريم دي دا خو چم نو ویلي عيسى نو کو اوسم ته پوسه کوي چې عيسى السلام خدای دی ای وینا دا کیدو دي چم نو البته په دې کې دا سلور فرقه وي یو ته ویلي يعقوبيه یو ته ویل نستوريه یو ته ویل ملکانيه یو ته ویل شمعونيه نو د یعقوبیه والو دا عقیده وه چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام دا سلور حرامیان وسه لنډه خبره دا سلور حرامیان په عیسائیت کې چې دوی چې کوم دا دین ګډوډ کړو هغه اصل دین چې کوم دا ټول یهودیانو ادا در فرده یهودیانو د عیسایان شو لکه مونږ کې عبدالله ابن سبا دي غون خلق را پیدا شو نو د کرنګ دا حرامیانو چې را پیدا شو دوی به خپل فرقې جوړې کړې وي ادا هر چا خپل عقیده وي د دې یعقوبیه او دا عقیده وه لکه چا وي دا عیسی علیه السلام د الله زوی دی د الله نائب دی چا به مور دا څه د الله ښځه ده چا به څه وي د دې یعقوبیه او دا عقیده وه چې دا وي چې عیسی علیه السلام نه خدای نه د خدای زوی دی خو البته په ده کې الله حلول کړی دی دا عقیده د حلول چې کوم دا سامری نه راغلی وه دې پله چې هغوی په ریسخي کې الله حلول کړی تفسیر مونږ لږ کړو په سورت بقره کې چې په دې اسخي کې الله حلول کړی دی نو دی وایي چې عیسی علیه السلام کې الله حلول کړی دی یعنې د عیسی علیه السلام په خپل عیسی دی خو دی حقیقت کې دی خدای دی یعنې د خدای صفات دکې راغلي دي زمونږ په دې مذهب کې زمونږ په دې دین کې اسلام کې په دې کوم یو دغه شته یو فرقه حلولیه ورته وایي ا دغه هم دا عقیده چې کله انسان نیکی کوي ډېر نیکی وکړي نو بیا الله پاک اغه حدیث نه غلط استعمال کړی نبی اسلام یو سړی چې ماته په نواب لور ځان نږدې کوي نه پلو نه کوي فرض خو په فرض خو سړی زیات نه د جهنم ځان بچ کوي کنه په فرض خو جهنم نه بچ کیږي پیندو وخت مسکه فرض زکات ورکه فرض
حج در باندې یو فرض دی وکړه دارنګي نو په فرض باندې وته جهنم نه بچی سره په جنت خو وته الله په خپل رضا درکې یا به چې سیوای سکے بلکې د الله مینه به سره پیدا کیږي په دې زیات نوافل باندې مثال اکثر داس ورکوما چې لکه ته نو کارونی سي اتو ګنټولا چې ای بای ته ګنټي مال به کار کې سارد شپګو نوالي تر دوه بجو پورې اده به تر 500 روپیه درکوم هغه وي ښه اوس چې دوه بجې شي ته راشي ټیم پوره تو ده دا 500 والا لاړه نه پستا لیا شه نه د هغه په تا باندې شه د هغه تاره شپ اته ګنټې دغه وکړه خدمت وکړه او تا له روپیه ورکړې 500 روپیه نه په تا باندې څه شو نه اوس که هغه د دوه بجو نه بعد ناسته تو چې لکه دوه خو شوي دي دا خو درې شوي وایي خیر راځي زه به څه کوم کور کې دلته ناست یم میلمه میلمه راشي ستا چېرته نهغله کټ مټه خوا دې خو بوره واخلو والا دلته به لږ کار خدمت به وکړم خیر زه به څه کوم کور کې نو تر 500 شپږو بجو پورې هغه ناست دی دا څلور ګنټې هغه حسابي درکړي نو ستاړه به غواړي کنه دلته څه ورکړم کئی سوم والا ورنہ کہ اڑکے بدر مینا خام خا پیدا کی گی دک کا مثال ہے نوافل دے سڑے پر پردو مان خود زیاد زیاد اگا شی زان لحلال کی کنا اگا مزدوری اکڑا لیکن قربت خدا اللہ نا حاصل لی قربت دا اللہ حاصل لی کی پر نوافل وانے چی ذکر اسکار کے نفلو نا کے دارنگ دا پردو نا زکات نا علاوہ پیسی خرچ کے پر خلق پر غریبانانو نو اللہ سر نزدی کی گی سڑے نو نبی اسلام د کوی چې انسان کله نوافل کوي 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 یو داسې تور چې الله وایي زه د سترګې شم په ما لیدل کوي زه د غوږونو شم په ما اورېدل کوي زه د لاسونو شم په ما نیول کوي زه د خپې شم په ما تلل کوي نو دې خلکو چونکې دوی خو قرآن ویلی نه احادیثو باندې پوهېږي نه دکه حدیث لیدلی چېرته نو دی د انیک سړی چې د باندې کوس الله حلول کړی دی د الله په سترګو ګور د تار لکه الله نه چې څه شی پټ نشته د دې بابا باندې ولي نه هم څه شی نه پټېږي د ځمکې لاندې د ښکاري بر اسمان هم ورته ارڅ ښکاري دی لکه څنګه چې الله زما پړه پوهېږي دا د بابا هم پر زما پړه پوهېږي دا ولي لکه څنګه چې الله بیا سباوو ارڅ کوي دا د بابا هم ارڅ کولی شي دغه حلولیه دي دا شی دا گند ای که راغلو پا دا داشت سامیری نا دا گند راغلو ابیا دی ایسانو تراغه ایسان نمان تراغلی حلولیا دا اگه عدیس دا مانن دا دا عدیس مانن دار چه کل دا سڑه زما قرب حاصل کی پا نوافل و سرا نو زد دا سترگشم یعنی دی بیا پا نو پاگی لیدل کئی سمانا یعنی دا سترگ زما کانٹرول کی دی بیا غلط شی نشی لیده یعنی ار سڑی که دن نفس دی این نفس دا اماراتو می سو ار سڑی که دن نفس دا ناس دی امس او دغه چې نفس دغه امر ته بسوده په بدو باندې حکم کوي لیکن د دستر کې د بغواړي ولې نشي کته بیا دا به تاسو معلوم شي ان شاء الله هره کې به راځي خپل باندې شي هغه بیا ستاره بغواړي د پلان کې ځلان نه مشي دغه دا ته ته وای دا شی مې روچت کړه نفس خدا نشته کنه لیکن نه به شي روچتولې دا چې کله ته د الله سره تا معامله ټیک شي کنه ان شاء الله بیا به شي نشي چتولې غلط غلط ځای ته وتلې نشي غلط شي ته به کتې نشي رب دې غواړي نه به شي کتې وته پوه شي په خبر وای دا غ ماهی ته خاصه د الله شروع سره ده نو دیم دا عقیده چې عیسی علیه السلام کله حلول کړی بس هغه د الله په سترګو ویني ارث وته کار دا الله په غوګونو اوري ارث اوري دا الله په خبر ده ته ارده موجود دي حضرت دا عقیده د دې ګنر دین راغته بد د لا علمه د وجنا لقد كفر الذين لا يكفر بهم فاكثر كافران دي ان كان چې وای نو دا کافر نه چوي ولي مرثيني اول دا مسلمان دی بیا دا چې هغه اولویت ثابت هي فاكثر كافران دي ان كان چې وای ان الله بشک الله هو المسيح اگر مسیح علیہ السلام دیدو ماریام قول جواب جوابون تو گرا وایا نو سوک دے چواک دار بشی طرف دا اللہ اندر شی کرادو کی اللہ دا حالا کول دی سال علیہ السلام دو مریم دو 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 مور دا گو دا تو چی پس مکی تو سوک بچ کول شی نبی تصرف اکڑا دی سال علیہ السلام ناو دا پس تفریق لکھو پوئی گی تا اس کنا دا پس تفریق را نبی تصرف پس تفریق را پشیر کی فیلی بانی چتنا دنیا اس کرے بابا نہ زن بچکول چھ مرگا عیسی علیہ السلام دی بابا او کنا عیسی علیہ السلام زن بچکول چھ مور بچکول چھ نور سو بچکول چھ نو سوالی نظر نیاز کوي ولی دغه وجه نه په ځان باندې حرام حلال حرام او حرام حلال وی کم بختانو ولله ملک السماوات د چا اختیار دی د حرام او د حلال ولله ملک السماوات د بچکولو
خاص دا الله اختیار کړي اسمانو ځمکه وا چې په منځ دي که څوک مړی که څوک ژوندي که یا خلق ماشا پیدا کړی هغه څوک چې خوښ که څوک مړی نومړولی شي عیسی علیه السلام نه ځان بچ کولی شي نه مور بچ کولی نه بر څوک بچ کولی شي والله علی کل شیء قدیر الله هر فرښتې باندې قدرت والا پوهېږي زما په خبرو ړه ته هم سره راځي دا ړه داسې درځی دله که نه دا داسې کتاب دی انشاءالله عقیدی به هم ټیکېږي بې د قرآن نه ګوره عقیده نه ټیکېږي خا وقالت اليهود او يهوديان دا بلا فلتي زجر الكتاب الله او يهوديان او نصران نحن ابناء الله منغا نازولي دا الله واحب او يان دوستان دا الله ابناء جمع دا ابن دا يعني سمعنا دا نجا منغ دا الله زامن يو بلکه منغ دا اغا چاولا چا اغا دا الله نازولي يو چونکه اغا دا الله منغ دا الله نازولي شو لنگ مشران دا الله نازولي يو زمنگ پیران دا الله نازولي منغ دا موردان يو منغ اولاد يو نو موږ دا لانا دوریو موږ به جنت ته وایي نو جوابونه ته وګوره او زه میاګان وایي موږ د الله نازولي لږ مشران د الله نازولي یو موږ چې هرڅه موږ تور ژبي یو موږ ته معافي ده موږ ته هرڅه معاف دي نو جواب وګوره قل وا فرما یعذبکم بذنوبکم وا نو ولې صدار کوي تا ته الله په سبب د جرمو استاسو ته چې د الله نازولي دا ولې در په درې دا په لارو کې ناسې ګرځي اخر غواړي کوتک بوجی په اولي او کلی په کلی سپور په غپل یا شرمیدلی دا ولی شرمیدلی هر ځای کې چې ته د الله نازولې د الله نازولې زیا د الله د نازولې مرید دا ذلیل ولی یو جواب دویم جواب نه بل درم نه ته نازولې نه بل انتم بلکې تاسو بشری دا نه چې پیدا کړل ته عام سړی نازولې مازولې پکې نشته د الله مخلوق هم مخلوق دی یغفر لمن یشاء بخنه کوي چاله جوخاشي بخنه او صدار کوي چاله جوخاشي صدا ولله ملک السماوات والارض نو د بشر د خالق د مخلوق منځ کې اتصال شته څه نسبت شته ته څنګه نازوله کېدی شې ته څنګه د الله نازولې نه نه دا غلطه خاص د الله په اختیار کې دي اسمانو ځمکه وا چې په منځ کې دي ادې الله ته واپسی ده او کتاب والاو اس بات د رسالت کوي او ترغیب ورکوي اتباع پیغمبر اسلام ته او دارنگی علت حکمت ذکر کئی دی پیغمبر دلی گلو دو بیان کون کی او کتاب والو قد جاکم رسولنا پتہ اکتر اغلی تاوتا زمانگا استاد بیان ای تاوتا زمان احکام زمان کتاب علا فتر من رسولی پا اغا زمان دین قتال پیغمبران کی فترت اغا زمانی تو چیو پیغمبر وفات شوی دا اغا تعلیمات مدهم شوی تقریم بیا بیدات پیرا خطلی ابل پیغمبر نی را اغلی فترت اغا زمانی تو وی چې یو پیغمبر وفات شوی د هغه تعلیماتو باندې بیا بدعات او ګندونه لکه دوه درې سوه کاله پرې تیر شوي په پیغمبر لکه دا یو سل دوه سوه کاله د پیغمبر وارثان چې ټیکي د هغه نه تعلیم زده کړی او زموږ وارثان خو اکثر موږ پسې یو دم ختم شي لکه زموږ خو تعلیم نشته که نه زموږ وارثان د دې وخت لکه شیخ القرآن دا بیا صدای که ختم شی و دا پیغمبران اگه اثر تا یو دو دری صدو پوری وی لکه تابعین تا بعد نبی اسلام ویلی خیر قرون قرنی اللہ دی بواسطه پیم سم اللہ دی یلون هم سم اللہ دی دری پیڑه لیکن دا دی زمانه ورد یو نیک عالم شاگردان تر آغا تر جوان دا تی که خوچه لڑ شی و دای پی گندون که اخت شی نو دک زمانه تا دا پیغمبر یو پیغمبر اگه تعلیمات مدم شوی شرکیات بیراد شروع شی بلا نی را غلی د دې حکم سره د دې حکم هغه دی چې دغه خلک د فطرت زمانه کم راغلی دي نو دی الله په توحید به نیسي اکه نور خرافات مرافات کوي نو انشاءالله چې الله ته معاف کړي په غمونو ښادو کې لکه زموږ همدا امید شته چې زموږ مشران که چېرې عقیدتا مشرکان نه وو نور هغه دا خرافات کړي په غمونو په ښادو کې که نه الله به معاف کړي خو زما بل امید هم دې کې شته کم از کم لا اله الا الله ویلې لا اله الا الله به ویلی موس خو به کو او موس کې به شهد الله اله الا الله وشهد ان محمد رسول نو کېدای شي الله ته معافي کړي نه پوهیو که نه هم مولا نه معاف کېږي به انشاءالله ځکه هغه پوه دی یا اوس مسله وشوه اوس تش په دغه عقیده باندې نه ټیکېږي نه معاف کېږي اوس پیغمبر مشتن مکمل وچلید که نه د غمونو د ښادو د عباداتو هر څه ښکاره شو نو زنګ په دې ملک باندې ډېر فطرت تېر شوی دی صحابه او صحابه دلته ډېر که لږ راغلی به ورنه بیا وروسته په دې کې په دوه درې سوه کاله بعد بیا علما راغلي دي ملک ته خو هغه هم دلته اهتمام درسونه نه و کړی د نن نه څلور سوه کاله مخکې زنګ په دې علاقه
یو بایزید انصاری رحمت الله علیه تیر شو چې هغه د قرآن اهتمام کړو، نو هغه بیا دې د پیرانو اخوند رضا بابا دې خلکو هغه بدنام کړو او د هغې یو مشن و هغه دې مغول ختمول، ځکه مغول چې د پښتنو د پخوان دښمنان وو، هغو ډېر ټیټ پښتون و بایزید انصاري، هسې ځان سره انصاري هغه څه انصارو نه نو هم د دې پښتنو نه وه، خو د پښتنو د دې د دې بادید خېلو یا دې علاقې چېرته وه، لکه دا خلیل یا مومن دېغ دې کښې ښه تکړه سړی و، 400 کاله مخکې راغلی پیدا کړو والله، نو هغه د مغولو خلاف دلته کې بغاوت وکړه او دا ملک جدا کړه، نو مغول هغه سره کله جنګ کول چې پښتانه چې متفق شي، نو مغول نه چې دا ټول دنیا ورته مخامخه نه شي کولی سره، پښتون خو تکړه کوم دی زورور، نو بیا اکبر باچ دلته کې دا دغه راولېږه دیر بابا سید علی ترمیزی چې ته د میشن خراب کا پښتنو کې بدنام کا، هغه چې راغی د میشن وکړه د میشن توحید او سنت وو، نو هغه ویری د خدای نه پیر بابا چې دا څنګه وکړم، دا الله له وسه جواب ورکوم، اوس هلته هم نشي تلی، دا د اکبر باچا د پپوز دی وو، دا پیر بابا دا د هغه د پپوز دی، د پلار د خور دی وو، پوه شوې، نو هلته هم نشي تلی، نو لاړ پونیر کې دېره دېر غریب دې علاقې نه لاړو تختې، ځکه د پونیر د علاقه دا د هغې د تسلط نه بهر وخا ځان پوه کوي، په پښتنو کې د مغولو تسلط نه زموږ د علاقې چې سواد بونیر د علاقې بهر وې، دا علاقې د په تسلط کې وې، خو دلته دا ته د خلاصه کړې وه بایزید انصاری، زموږ علاقې چې دا د تسلط نه بهر وې، بلکې اکبر باچا یو ځل 50,000 فوج راوستی دی، زموږ په علاقه جنګېدلی دی یوسفزو سره، 50,000 کسان کې یو تن واپس نه تلی، اکبر باچا ته پورې په کلا کې ناست و، د اټک په دې کلا کې پای کې بیربل و مردار شو، زموږ په دې علاقه باندې دا غالباً د دې جرنل او کالو خانو د پښتنو جرنل کالو خان، دا کالو خان کلم دغه په نوم باندې، دا ډېر بهادر جرنل تیر شو کالو خان، پوه شې، نو دې لاړ زموږ علاقې ته وتښتې بونیر ته اکبر د پیر بابا، ځکه د هغه نه هم یارېده، نو بیا مغولو د هغې یو شاګرد دی اخوند درویزا دې واغسته او دلی صدقه ورکړه، او ده بیا د بایزید انصاري خلاف خبرې ولیکلې، نو د اصل کې دا تذکرة الابرار او الاشراف دا ده پیر بابا مرید ومن شاګرد د هغه اقوال را ذکر کړي، خو پکې خپل شی دننه کړی د پښتنو خلاف چې کوم زهر دننه کړي په دغه کتاب کې، نو که تاسو ستاسو به سور نفرت پیدا شي، پښتون ته سم جاهل او ساس ویلي دی سړي، حالانکه پښتانه په هغه زمانه کې دا ډېر تهذیب یافته وو، په دنیا کې دی نه زیات تهذیب یافته خلک نه وو، عالمان هم په دی کې وو، سائنسدان هر څه په دی کې وو، دا بیا انګریزانو پښتانه خراب کړي دي چې انګریزان راغلل دا یې رستو کړو، تاریخ له ونه ګورئ خپله، نو تاته به اندازه کړي چې موږ څوک یو، نو موږ خو بس سر کته کړی دی ملا چې هغه ټیک به، یا تاریخ چې تاریخ د اسلام لږ تاسو وګوره، د پښتنو تاریخ وګوره، تاته پته ولګي چې موږ څوک یو، پښتانه بهترین قوم دی په دنیا کې، او یوسفزی چې دی یوسفزی تقریبا د ټولو بادشاه وو، ځکه یوسفزی ډېر زیات دی، سوات بونیر دیر دا صحابه مردان ټول علاقه دغه دی، دا دی فلفه دغه کې دا قندار دی کې نیمه نه زیات دغه دی سب دی دی ډېر زیات سب دی دی، دا ټول چې کله دغه و متفق و نه دی طاقت ته څو مخې ته کېدی نه شي څو کومه، نو بهرحال دا بایزید انصاري دی ډېر زیات سپک کړه، بدنامې کړه، خلک ترې نه واړوله، نو پښتانه دې جدا شو، او بیا سره پښتنو جنګ وکړه، هغه بیا مړې که د هغه اولاد یې مړ کړه، یو بچی دانه پات شو، بیا هغه بیا اکبر باچا سره سمندري موده جنګونه منګونه کړي دي، خو مطلب چې بیا هغه هم غالباً چې ویني وو چې مړې که او که چل خدا تاریخ بیا ماته مخې ته زما نو سیر شر مخې ته کې دکه ډېر وخت شو، کتابونه ګورم خو موږ ته وخت نه ملږي، د کتابونو اثران څوک اوسي کتاب دراړم، څوک یوسي زما نه بیا ایر شي، څوک یوسي کور کې کېږي بیا نه راړی، وای دا استاد جی سره ته خاصم یاد دي، نو موږ خو موږ ته یاد دي، خو یر شي بیا بوډا سړی بوډا کې دماغ هم کمزور کېږي بیا سره سره، نو په زمانه فطرت په پښتنو باندې ډېره تېره شوې ده، دغه بایزید انصاري راغی هغه دلته کار وکړه، قرآن جاري که په جوماتونو کې لازم چې په هر جومات کې به د قرآن درس کېږي، دې مولیانو بدنام په دې کړه چې په دې باندې د مولیانو قدر ختمیږي، هلته اکبر باچا سره پیسې هم ورکړې، او څه دې مولیانو خپل مفاد فار قرآن هغه به قرآن بیانو هغه ختم کړو، بیا د هغه تقریبا 200 کاله بعد په دې ملک باندې دوه نور بهادران راغلل د هندوستان نه، او دواړه چې کوم دي نو عرب دي، ښه خو یو فاروقي دی او یو چې کوم سید دی،
پوښه سید احمد شهید دا سید دی د علی رضی الله په اولاد کې هغه راغې ابل پخت دغه راغې فاروقی دا فاروق اعظم رضی الله په اولاد کې دی شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه اگر چې نیا داغه درې نیو سید دا خو د پلار په نسبت باندې دا سید نه دی دا فاروقی دی دا دوار دل تراله په ملک هغه سکان زری سر جنگونو کړ سکان لګه ماته ورکړه په هر جمعات کې درسونه قرآن شروع کړو هر ځای کې یو قاضی مقرر کړ فیصلې به په قرآن سنت کول لیکن په پیرانو په مولیانو کله ځای دا دای خلاف بیا بغاوتو کې سکان سره یو ځای شو ادای میشن ختم کړ نو بیا الله پاک تقریبا سه نیم سال کال بعد شل قرآن راولېګو زمانه فترت کې شل قرآن په دې ملک قرآن بیان وکړ مولیانو خون ور او قرآن نه بیان کړی دا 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 کمال شیخ القرآن بیا کړی دا شاه اسماعیل شهید دی هغه میشن چې کوم د الله د پیغمبر هغه میشن دلته جاری کړ او هغه میشن د استاد ته پاتې دی اوس که تاسو د مولیانو په طریقه دی چې مدرسې قائم کړې پیسې وګټئ ستاسو خواره او که نه د پیغمبر په طریقه دی پیسې به الله د الله خیر ډېر درکړي عزت به ملا ډېر درکړي خو د الله کتاب بیان کړي مفت بالکل مفت هیڅ به پرې نه اخلئ انشاءالله تاسو به وګورئ دا عمل ټیک کېږي او که نه د الله په کتاب ټیک کېږي یا للکتاب او کتاب والو قد جاکم پتہ کر اگلے تا تا استاد منگا بیان تا تا ما کتاب علا پترن پا زمانہ دین قطا د بندې دو د پیغمبرانو کې سور احسان شو اوس مو و پختنو دلته غرض ختمو شه القران راغه دغه ملګری بیا دی په خور کې چا قران اوریدو چا لیدو شه القران یو وخت راغلو هفته کې به ورځ یا دوه راته هغه بیا غنه غریب نه شرات دی بوډا شه نو بیا مولیان دبر مولیانو مولیان خدا کا مشن تباگ پی آگا کسان سی پہ جماعت اسلامی کے دن نکڑا مولیانو آتے پہ غیر مقلدینو کے دن نکڑا سو کے پہ تبلیغیانو کے دن نکڑا آو سو کے پہ بلسا کے دن نکڑا آگا مشن دے شیخ بند کا ختم کا پہ دے دا ہے کہ دا کریم پورا چی دے کہ آگا یو کور آگا سو پہ کرائیوان شیخ رحمت اللہ رے چی پہ دو روپائی کرائیو کہ پہ شپاگ روپائی کرائیوان دے ہو زمانگ دا ملگر چی دے حاجی حبیب اللہ دے وائی ما دا آگا درس دا کړی خو پته وته نه وه دا چې بیا مونږ سره فوټو وای د سره ما درس کړی یو څو درسه د کړي وغه سره نو هغه غریب کوشش کړی دلته کې راشي لیکن د هغه ملګرو چې هغه مشته د هغه تباه کړ نو بیا مونږ الحمدلله زر عالم یو شل کال بعد اوس وشو نو په دې کې الحمدلله کار شوی دی اوس که تاسو زموږ مشن تباه کوئ ستاسو خوښه مشن نه چلېده اوس که تاسو پرې جدا خبره څوک ستاسو مشن ختمول نشي په یو کس که مونږ کې مړ کې نو مړ دي کې کنه دوه دې مړ کې اوس به زموږ مشن نه ختمېږي په یو کس دوه په درېو په لسو په مړولو باندې او که تاسو یېرېدئ یا مفاد فرش شوئ نو بس مشن به لاړ شي او که نه تاسو هغه مشن چلوئ کوم چې د پیغمبر دی نو دا څوک روانول نه شي انشاءالله اوس اول کې که زه وجول یم بیا خبره ټیک وه او د بچ شوم ته الحمدلله د الله کارو اوس که ما مړ کې مشن نه ختمېږي تا مشن چلوئ خپله اړو بدل مې ماخلې وه ما نه پرېږده وای دې شهید شي ښه شه پوه شې دارنګې مشن چلوئ مخې ته بس مه یېرېږه اوس الله پاتر د میرا سولې په هغه زمانه قطا د پیغمبرانو کې الله را لېږلې دی ان تقولو لئلا تقولوا دي د وجنا چې دې لپاره چې ونو آیا تاسو ما جانا من بشیرن نور اغلم تا سوک زیر ورکون کې نو سوک ورکون کې چې قیامت کې بیا دا وي چې ګمنګ ته سوک راغلې نو موږ به ډیر خوشو موږ به ډیر خوشو نو راغلې ده کنه تر ازي قران ته کې نه کنه فقط جاءکم بشیرون نذیر په دې تر اغلې تاسو زیر ورکون کې مونږ کو تا مبارک شي مبارک شي کوم ناس دي مبارک شي د الله دوستانه عالمان شي د الله دوستان شي تقریبا ملګری کی جنت ته به بودی مبارک شي تاسو اما و نذیر ایر کوم کنه من کو چکه نه ناس نو غرق شو ته شیطان ملګری شو جنت او لړ دنیا کې بدل شي والله علا کل شین قدیر الله ر فرسید من قدرت والا درم باب ختم شم درم انسان په درم باب کې مثال پیش کو ناقضین د عهد چې واده مات کړه انجام شي مولاو نو پینده د پی پیولا کې چې امیو پرالا کتاب تک نه سو نو دشمنی مانس کې رالا ترب غنی پیدا شو ارس ختم شو هغه اتفاق ختم شو اوعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم و اذ قال موسی لقومه یا قوم اذكروا نعمت الله علیکم اذ جعل فیکم انبیاء و جعلکم ملوکا و آتاکم ما لم یؤت احدا من العالمین یا قوم ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا
المقاتلين قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين جزاك الله مقصد سورة مائدة یو یو باب د توام چې تاسو یادی بیا بیا توام چې دا مقصد تاسو یاد کړل به یادی غته مقصد د سورۃ مائده بیان د هغه څلور مسلو ده کوم چې د هلور مسر متعلق دي تحریمات الله تحریمات العباد نذور العباد سورۃ په لسو سو کې تقسیم ده او لیسې پنځه آیاتونه وا پاره کې بیان شو د هغه څلور مقصدی مسلو تحریمات الله تحریمات العباد نذور العباد دوی مایسا آیت نمبر 11 پورا پای کے بیان دے امور مصلحہ لیتا ثبت للمبلغ و شو یہ مسئلہ بیانے نو دا کرن کو چڑی دی مضبوط ہے اللہ امداد راضی درے میں 17 آیت نمبر 19 پدے کے مثال پیش کو ناقضین داد چا غوادے ما تکڑی وا چا مادے ما تکڑا ہل ونو مسئلہ بیان کر انجام اس شو نو کمولاو نو پینده دا پی پولای که امیو نو دشمنه پا کرا دی او دا دینا نسالورا ما ایسا را تراد نمبر 26 پوره دا و آیاتو ندی پا دی که انجام ذکر کئی او حالات ذکر کئی دا متقاسی دی پی حکم اللہ یا اللہ پا حکم که سستی کرن انجام اسی شو یتی ہونا فی الارو حیران پریشان مولام حیران دے امیم حیران دے سوکو پول پیسو پا بمندو دی امیلا پا پیسو پا بمند دی امریکی تا دی روس تا دی جاپان تا دی چین تا دی کافران اللہ خدمتوں نے کہی او مولا لا حیران پریشان چھے سو کم نام مدرسے جوڑی امریکی نے چاندی راڑی بلدن راڑی حیران پریشان دنیا پسی شو بس وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ یاد کا کر چوی موسیٰ علیہ السلام قوم فلتا او قوم از ما یاد کہ نعمت دار اللہ پتا تو مان دی کلے چھے اگردو لئی وہ اگردو پتا تو کے پیغمبران او اگردو لئی تاسو بادشان آدار کتاستا او در کتاستا آغا درجہ چنے ورکڑی یو تندد مخلوقاتونا دائیواتا دا ترغیب دا پارا نعمتون ذکر کرو چی گور دا روز تا جیہاد ترغیب ورکی خیالو کیو سا دا جیہاد ترغیب ورکی نو اولو تا نعمت یاد کئی چی گور دا جیہاد میو نعمت تے که جیہاد مکن نعمت با تا حاصل شکرے اللہ رو نعمت کرے پیغمبران را لی گلی دا تا او کتابون را لی گلی دی او باچان کری ہے خو گرے اس دا ات دا نعمت با معلم نصیب کی گی چی تاسو جیہادو کئی نو دا ترغیبی و تا تمہید و تا کی خود دا دا جہاد دا پارا اس حکم دا جہاد یا قوم او قوم دا ما اس کر نعمت اللہ یاد کہ نعمت دا اللہ پتا تو ما اگر ورہ لکھا دا کسی ورہ کلاو پر دا غام او زیرا تو کسی ورہ کلاو پر دا غیتا چی کلاو شو چاوا پی لگی واتاکم یا قوم او قوم دا ما ادخلو نعمت ادخلوا الارض المقدسة تا دنش از مکی پاک اللہ تی آتا چھ مکر کردے اللہ تعالی کچھرے ان تدخلوها شرط پکی دے کدن نشوی لیکن تدا شرط انہوں لگے وہ سرا نوائی خود نوائی دے خور کردے نا چھ مکر کردے ان بیور ورنکڑا خدا پکی شرط ہو دا پکی اگر تقدیر معلق دے شرط پکی دے لیکن وہ یہ دعا وائی چھ کم نے تقدیر بدلائی نا بدلائی نا خدا دعا پکی خودل دا پکی اگر تقدیر کلیک دی چو کچر دوائی اوختان اللہ بیور کئی پا دعا نبا دی که تقدیر خواہ گا دے اوشی ہاں که دوائی اوختا بیور اللہ بیور کئی دیتا ہم دا شرط دے کچر دن نشوی یعن جہاد اوکن در کئی در اللہ وَلَا تَرْتَدُّ عَلَىٰ اَدْبَارِكُمْ اما افت کئی پا قبل شاگانو بانے کواپس شوی پوشی ان ترتد دو کواپس شوی فتن قلبو خاطرین نو با گردی تاسو تا دا فی تفرید پا محضوب بانے که واپس شوی نو با گردی تاتا وانی آن دا دنیا دا آخرت نوی دا یا موسیٰ و موسیٰ این پیا قومن جواری یقین پا دیکی دا قوم زور آورا دیر زور دی جی امریکا ڈرون امریکا
او اټمی فور د جی څنګه جنگ کو وایلنا وایلنا لنت خلا ابیشہ کا منگن دا نہ کی گو دیتا تردے پوری چراو دی دے دا کینا پس کائی راو تر دے نہ من بھائی داخلی دن کی واش من زورا ور یو خو شر دا چایو دی گرا چای پکی نشوت لے زورا ور دی جی قال رجلان و دوتان سڑو دا کا سان نو چریگ دار لانا ودی یا خاپون دا دیک دا دے دو قسم خلقی یو اگج دار لانا ریگی یو اگج مخلوق دے ریگی کم چې د الله نه ریږي نو هغه بیا د مخلوق نه ریږي او د کړه خو یو ده کنه او کم چې د الله نه نه ریږي ای بیا در چا نه ریږي ا د الله یا رضی الله په کتاب باندې چې ته الله پیژنن تک وایې رسنګ راشي کله چې پړه کې د الله یا راه د مخلوق یې را ډایرک ختم شي صاحبول نه ریږي زمو په شان باندې انو کنه مخ خوارته نه ریدل د پیریان نه بیریده د ارچا نه ریدل شپې بیریده لیکن کله چې قران په تراغه نو بیا غی دیس نه نیرل ول دای پړه کی یره د الله را لا ایر رضی الله په کتاب بل سن شرات لې نو قال رجلانه و دوتن سرود من الذين دادا کسانو یا خافون ین یا خافون الله چریګ د الله نه ثابت دا شو دوه قسم خلقی یو اغه چې الله نیریږي ایو اغه چې الله نیری د مخلوق نیریږي نو دا غ دوه کسانو چې الله نیریدل انعم الله علیما احسان کو الله په دالو احسان دی دا لوی احسان چې خپل کتاب ته کې نه ای ادا الله یې رغ پړ کرا شین او ادخلوا دای مقوله دا قال مقوله وې دې دواړو ادخلوا عالم الباب د نه هی په دای باندې په پپولا باندې باب نه مراد سرحد په سره د نه شي فائدہ دخلتم پس کړی ته دا دخلتم پس کړی ته د نه شي په پولا باندې یعنی حمله مو کړه فانکم غالبون یقین تاسو به زور اور دا دوه تنه سوکو دا دوه تنه وای پلان کې اورډینګ لیو دا دوه تنه ایسو کوم دا دوه تنه چې موسی علی السلام او هارون علی السلام دواړه دي رونه دي دواړه هغه نور چې اده یې غزه کنه دي چې رستو بیا راځي آد نمبر 25 کې چې رب انی لا املک الا نفسی واخی سلور نه اده دا دواړه دی دوی د الله نه ریدل چې لکه الله امداد کوي ورته پې او په الله باندې ځان اوس په ځان دې اوس پاري زان اس پاره کی چرے تا تو ایمان والا وی دے و موسی ان اللہ ندخلا بے شک من دا نخ یو دیتا چرے ما سر سو پر دی پدی کی من زور ور یو خو من گدا سی نو من کم زور زور پختانه سم کم زور کم زور نخ زور ور دی ا من گدا کم زور وی موری تا وا وا گنت ایمان چپ دے خاری تا جاوے خاری چا کوان خرتول وی چا کو سنگ وی ډیر خره وی بیا له تعریب وکه وی خو تعریب وکه وی خان وا چاخ دې نو تعریب دا چې مولی تا واوا او غنته ایمان چا مولا ک په صفاکه کنه خډی رخه صفاکه او غنې په کټکن غنې ګورنه کټکې نو دې مولی تا واوا کمزور تکړو خو جیا غډیر زور اور دی کنه څنګه به تر جنگ کو فاضب لاړ شان ته ته الاړ جی ست عرب رب نه معنا الله یا رب نسبت چې کړه دې مذاب راشي لک رب البیت رب الفرس نو بیا مالک د کور او مالک د است مغسته شه او رب کا ستار ستا مالک ستارو مشرور تم رب ویل کیږي پاره به کی لاړ شت او ستا رب ان ستا ضرور دی لاړ شي دواړه لاړ شي کنه یا رب نو مراد حقیقی رب دی دواړه غسته شه فقاتلان جنگ کوي مونږ دلته چې الله مې امداد کوي دواړه ورشي کنه یا خدای ته لاړ شي ورشه جنگ گئی اگئی وج نہیں کمزور گئی جیل شکا سور گئی اتختی نم در دناسیو منگ تب یاوائی چی راشنگ با درشو انا ہاونا قائدون منگ در دناسیو سورا لویڑو دی موسیٰ علیہ السلام خو آخر کار کبادر تڑی خود ملگر دلا سا بس بیا بددواگان شروع کنو ترو سا پوری بلکل بددوان نکڑی گن دے وہ لڑا چولے دے وہ موسیٰ دے تندے دے مرکلو اے اللہ با د لوګي دې مړ کو یا الله خوراک نو منه سلوا ګرما نه مړ کو الله سورې نو سورې پراغه تر اوسه اړنه داشه خو چې کله په دې jihad کې بیماني کړه جوړ دی راکې لړ ډړ بڑا اثر اوته اوس دا دا غړو چې دا سور لوړو کمنګ مو وخت پرې غوښتې مړه دا لګانو ما ذره شي خو ځکه په من کمزور خلک یو اخو لوی خلک نه الله لړم لوی ور کړو اوس الله ته سوال کوي وظلم ذوي القربى اشد مزاده على المرء من وقل حسام المهندين
وظلم ذوي القربى اشد مضره على المرء من وقيل حسام المهندي دخلوا اغظلم تي پسڑی بند تیرو تور نزیات خطرنا گزار کیں دارنگی حافظ وئی حافظ شیرازی منز بیگان گان ہرگز نہ نالم کہ با من ہر چ کرد آ آشنا کرد پر دون زمائز گلہ نشتے من ترو کو کڑ خپلوان اوکڑ چ منگ ٹرین کو اگے بل فلزی ای کار نہ کیں دارنگی شیخ سعدی وئی ہر کس از دست نال غیر نال کوند سعدی از دست خیش تن فریاد ارتے بل نہ فریاد من خپل دان خپل ملګرن فریاد کو شیخ بم کلا کلوی وعلم الرماتا کل یوم فلم اشتد سادو رمانی منگا تو تیر اندازی خلا من پوک پو قرآن پسند او زن خلاف سر کی ناسی دا زن خلاف سر کی ناسی دا باشی شیخ بڑیر خخ شروع نبی خود من ذہن لوس رازی نا دی وقت کی چرت بل وقت بیو ہوا ذکر دی ناسا پی دا بعد وقت تر من خلا راشی فقال ربی وی موسیٰ علیہ السلام ورب ازما لا املک الا نفسی لا املک الا نفسی ذو اقدار مدخ مگر دخ پلدان و اخوان خذبتم ذروعا فکانوها ولیکن للعانی للعادی وقالوا قد صفت منا قلوبا فکانوها ولیکن عن ودادی در شیخ شرنو بیا و اخوان زمان دیرونو و چه خذب تمو دروان من خدا زنگ زری دی فکانو ها آو دا زری وی ولیکن لیل عادی زما دشمنان زری شوی وقالو قد صفت مننا قلوبا من تبه زنگ دون دیر صفا دی انو آو آو فکانو ها آو دون صفاو ولیکن آن ودا دی زنگ دم دوستای ندون صفاو وشوی آو دارنگی شیخ وای اقبل ابن رحمان یې رشور ازین مخه در راشی مخه ته چې مونږ ته به دسته غشیم نه او ولګن ادمه پړو لګیدل غشی وو او ټیک دا خدما پړو لګیدل نو موسی علیه السلام سره سور خوړې کړي وای تور چې ستا خدای دور چې تور شه رور دور چې مونږ څه کوچ بوزو دا خدا غړو اخر کار دې تنگ شنو نو سوال کې الله چې الله مونږ ته خلاص کې یاران دی بوزي یا ته ما بوزي بے غیرتونه دانوی چې دا خیر غنه خدا کنه خیر که شیخ مشر نه چلن غنه کې خورا تر ناز دی کنه خلک رضا خورا ته ډک کړه دی کنه نه نه خدای ما ته اخلاص دی بی غیرت چې مشر نه چلن موږ سم مطلب دی ما ته لری کې ایمان لری کې قال ربی وی موسی تام ورزما انی ذچم لام لکو الا نفسی واقدار نه مگر د خپل ځان او درور زما زما وسخ په ځان نه پرور نه نو فاپروک بیننا نو بلتون را علی پا منزما پا بندو قوم فاسی قانو کی اللہ یا تی ما واخلی یا منگ نو واخلی قال وی اللہ فا انا محرمتون علیم پا زقینن دازمکا بند آفا دیو حرام پا ما لغوی دے دان چی آرام آرام خوب خوراک کی نا بند آفا دیو اربعین سنتن سلویخ کالا چی بی غیرتی اکڑا جیادیو نکو سلویخ کالا بدی یتیو نا فی الارد حیران پریشان بگردی پا دنیا کے ویدی بسار لارا او با تو نوی لارا بے کتن و دانگورای با سخوی جی ماخام برانگ پل زاکی با بیاو لارو دا چاوی لی نا حیران پریشان شو دنیا پسی شو با مندو تڑو شو اگا عزت ختم شد دا مانا دا او سم دا مسلمانان عزت ختم شد پیسو پسی مندی تڑی مندی تڑی لی قرآن لن رازی دا اللہ کتاب تسپک کتلی دی جهاد تسپک کتلی دا کافرانو خدمتون تا کین آسل دا کافران خستا خیاد باندی کم بختا کافر خو بستا خدمت که دنیا کارون با آقای کهی تارکن دا زمیداری و دا ارت با آقای کهی تالا تب جهاد که فلا تا سال قوم الفاد نو جهاد ای شروع کنو منگ دا ای خادمان شو فلا تا زمان ملک تارازی امریکانان افغانستان منگ نواغست عراق منگ نواغست زمان ملکی ما قصد دلتا مو دا ای دا طبیعت خلق دا تولا تول ملکی نواغست ولی منگ مسلمانان فاد شروع منگو دا خدای تن سپارلی چې هرڅه کوي فلا تاسان مغم جن کې په قوم فاسقانو باندې صدر بابا لاړ وای مخکې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم واتلو علیهم نبأ بنی آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر قال الاقتلنك قال انما يتقبل
يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإذني وإذنك فتكون من أصحاب النار مثالك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الفاسدين فبعث الله پنځم ایسه د سورث شروع کی تر کوم چې قاری صاحب تلاوت کار نمبر 40 پورې دا سوار ساتونه دي په دې کې جزاء ظالم انه رحمت د ظالم د سزا بیان دی چې د الله د رحمت نه لري شوی دی بند شوی دی په دې باندې واقعیا به تور مثال پیش کړي یعنې کې اصل خبره را ده چې دوره ظالم به نه جوړي چې مسلمانان مړکا ادور مظلوم بم نه جوړی چې کافران راشي تا مړ کی نه دفاع بکه اپ دیو مثال پیش کئ دا آدم بابا دو زامنو زمون مشرانو یو قابلو یو حابلو قابل ظلم وک حابل سستی وکړه نو قابل ظلم وک قاتل شه چې سره قتل کیږي هغه پسې لیکل کیږي او حابل سستی وکړه مړ شه دنیا نه لاړ دیکھ دا وای چې نه به حابل جوړیږي چې مسلمانان وجنا نه به قابل جوړیږي چې مسلمانان وجنې نه به حابل جوړیږي چې بل دې مړ کی بلکې دفاع وکړي لکه حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل چې انصر اخاک ظالما مظلوما د خپل رور امداد وکړه خواکا ظالم او خواکا مظلومی صحابي تپوس کوي چې یا رسول الله د مظلوم امداد خو مونږ کول شو خود ظالم امداد څنګه نبی اسلام ته قال تعجزو من الظلمه دا غل لا ظلم نه بند کا ذالک نصره دا د امداد دی نو دوره به سستی کې نه چې بل دې مړ کې توای دا خیر دی شهید شم نه لګ بګو دګ بدن خو دې کنه ځان به بچ کې ابا کې ته مړ شو دا خیر مړ شه خود ظالم ته بداس نه کوي چې ظالم نه مړ کې دګ وته تیار اوسه وطلو علم نب ابن آدم اولو علا پا دیبان خبر دا دو ابن دا ابن تصنیه دا اولو علا پا دیبان خبر دا دو زامن دا آدم اسلام بالحق چی حق کارا شی از قربا قربان کرا چی پیش کردی دوارو یو قربانی قربانا ستوی المالو لتی تقرب بها الالله آقا مال چی دا پا زبان سڑی دا اللہ قربا سڑی وسیلس شده مال لگول اغه مال چې پایبان سړې دا الله قربا سره لیک سورۃ سبا وګورتا سو آد نمبر 37 و ما اموالکم لا اولادکم ان دی مال نه ساب نه اولاد سب بل دی پاتر کا تو قربکم عندنا ذلفا چې دې کې مونږ آتا تاسو مونږ سره په درجه کې استاد مال او استاد اولاد چې په دین دینه لګولې یا ستا قیدغه استاد مال او استاد اولاد ما ته درجه کې نږدې کېدون شي نو تقرب هغه د قربان نه دی قرباني هغه مال چې التي هغه مال چې يتقرب بها الى الله چې انسان پای باندې ځان الله ته نږدې کوي وسیله ګرځي اس قربا قربان کله پیش کړی دواړو یو قرباني فتو قبل من احدما نو قبول شو دی یو دې ځوانو ا قبول نه شو د بلنه نو وی دی یو دا چې قبول شو ته نو لا قتلن نه کده تا خامخه وجدم نو قال وی دی بل حابیل انما تقبل الله بشکر لا قبلای عمل د من المتقین د متقین چې را دې ټکی او شم ټکی دا شی شو مفسرین به باندې لیکل کړی دي چې د ادم بابا په دوه بچی کېده یو کال یو جنای ولګ ابل کال یو جنای ولګ نو سکار چې وکم جنای شو نو کال چې وکم لکو شو نو دینه په جدا ترم کې پیدا شو نو هغه ته به سکار لا جنای اواله کړه ا دې کال چې وکم لکو نو هغه کال جنای چې باغ به ته اواله کړه په دې طریقه باندې د دنیا لا باد د کړه ادم بابا رور نو نه ماما او نه خوړیو چې دای لونه ولا کړوي نه ترو نو نو ادم بابا چونګه با هغه کې د دغه ولا جای خور د خور لپار جای دا هغه زمانہ کې بیا چې کله دی مخ کې داړه ک ترونه تر بران شو به خبرو کې نو بیا د یو بل لونه به کول زوی له به د رور لور کړه د خور لور به وکړه په تر کمان دا زمانہ را روان دا شانتي نو وای چې د حابیل چې د خور بدرنګ او د بدرنګ وای او قابل جو د خور
کولی وادم کولم چې ادم با واده یو دا کول نه غوته چې نه حبی قابل نه خپل خور نور کوم ته انا د خور کوم ماته ما دا خور را کوي نو ادم بابا چې په دې باندې تا دوار دغه کوي معلوم کوي قسمت څنګه معلوم کو په دا الله په دربار کې قرباني پېښ کړ چې چا قرباني قبول شو نو دا جنای دا حبیل دا قابل دا خور راغی نو قابل وای زمیدارو اند په کې خراب غنم منم یا سور بشم دا کې غو دی په داغه طریقه دا او دا خیرات چې خیرات به کوم پوچت ځای به کې خدا اور براغ ناغي به ختم کړو به سو نو دا د قبولیت نشانه و او دی حبیل چې کوم د قربانی او دغه غړباو د بغړ ساتلی نو بهترین غړو 19 دا لا پونم باندې هغه حلال ک بغدا پر او راغند هغه غړو سو دی د قربانی قبول شو اره بل نه نو دې کې خاصد راغې نو دې چې دی وژنه ما ناغه ته وی ولی می وژنه دا خو الله ستاسو قبول ده کنه کړه چې تا غلش تا عقیده یا دې نیت غلط یا دې شی غلطو دغه په قبولیت وردو شه په کار دی یو چې نیت ټکی یو چې خشه ورکه ابیا وای لائن با ستای ریا کجرته وګ دې ما تر تلاس لخت لخت نه چې تما وژنه نه ما دوګ دون کې د خپل لاتون تا چې تا وژنه ما ولی ان خاف الله دې رګم د الله چې رد مخلوقات دې ير خوشه دې خو ير خدا معنا را چې هندو دې مون کراج غیر د الله نه رګم زغ نو کومه انګریز دې مون کرا د نه شي خیر د الله نه رګم لکه ير جهاد و ایجاد خشه نه کنه لکه د بل وینه تو یول دې جا تا کر رئیس تانا خدا بیایی تانا خور بیایی تانا ملک اخلی نو بیا مونتا وینن توی دا بی غیرتای خبری دی نوینا توی خشه نده خود مسلمان کافر چه تا من رازی تانا ملک اخلی تا که تا با ملک کفریات زیاده این اتوای ندا با دیک با جهاد که بیا خلق خد کندی که گی ما شما دی دا بی غیرتا خبری دی از اللہ نهریگم اشعال قرآن وی حج دتلم وی افغانه بابا را چارا استم وی چې دې شیطانان نوري ماته بابا ولې نوري یاره مودای سی وی ډیر می وشتي وی قسم می خوښ نن نه بعد به څوک نو علما وی نه علم شیطان وی خدای پویږي وی ګور د خدای وی خدای حکم دون خبر ما خو ما قسم خوښ نن نه بعد ظلم نکوم بعد نکوم اته گاج نه نه خدای غفور رحیم غاج بعد به الله قبول کو قسم می خور دے نو بعد خلک داتی چوی نه جیا دل نه کو چې خلک وینه پکې توی شي استاد پیغمبر وینه توی کړی ویش جهادو نبی سم په خپل بنفس نه پیس نه کړی په اوت کې او یا تنان صاحب نه مړ شوی نو کته چې لیکوین دوی نه پیسا پیغمبر ویني غلط نو وای وای هم کو پیچ جان پړه گا بہت پیچ بہت پیچ بہت پیچ وای موږ له نبی اسلام صاحب کوئی دغه نشته نمونه نشته د طریقه انا الله سوی لقد کان لغم فی رسول الله اسوه حسنه اده نه موږ له دې کې نمونه نشته مسلمان ده تاسو وای په دوه بدنو کې تاسو خیر سوچ کوي وژه بہت پیچ جانا پڑے گا ستا پیغمبر وی نه توی کړی وای نه کنه وای دا موږ موسی علیہ السلام وخت لږ وای غي وینه نه توی کړی دغه شان راوتی را تقتل بیا فرعون الله تبا کړی نو موږ لو یقی کې دل دی غي جار نه کړی الله اکبر هغه جات ذکر شو هغه ډیر لګو هغه تر جات کول نه شو هغه ټول ملکو نقدے پاک غي دغه شان تبا کړو اسا د ګړوم نو جهاد د خدا خلق د عدالت چکم دی کنه چې تلار شي استا خدای لړ شي د خو جهادونه ال د موسی علی السلام د موسی علی السلام او د هارون علی السلام لپاره الله فرعون تبا کړي دغه مالک او تر جنگ شو کول چې معمولی خلقو وای تلار شي استا خدای لړ جن فرعون تر وسن جنگ کړو نو دې ما غده دې ما غده مونږ وای تبا کوم چې څنګه ویلو کنه چې عذاب انت او ربک فقاتلنا مونږ په دغه شانتو چې نه تور شه جنگو موږ جنگ نه کوم دغه شان مسلمان ول کوم شابه نو نر بچیا د الله نه ری کوم د الله یې رخصه دی خو د الله یې رده نه چې ته جهاد نه کړې جهاد بکې خو جهاد دا مانم نه چې مسلمان مړ کا کافر سره به جهاد کوي ان یا خاف الله نو دل تار ته ګډوډ شي دي یا خو زه جهاد نه کوم یا چې کوم جهاد کوم مسلمانان مړ بیا بعد خر یو جیات شته نه سر نه اباد جیات شن به مسلمانان مړی وای د امریکای نمک کی مسلمانان مړ زکه خدی وای دا ایجنټان دا د ایجنټان نه دی دا الله باندې هغه مشران د ایجنټان دنګ بادشاہ نه دنګ وزیران نو هغه ته غاک نه کې او عام باندې را باندې کړی مړی یو دا بل ده ان یا خاف الله یقین دی مشران ته غاک نشی کولې ان یا خاف الله دغه مند الله نه
چرد مخلوقات این ورید زیراد کمان تبو آ چرا گرش ده بیسمی زما پا گناه دبل پا گناه سره گری دیشی ولا تدرواز دتونی در اخرا دبل گناه با هنه گری نوی اسم یعنی بی اسم ارادت قتلی پا گناه ده ارادی ده وجود زما و بی اسم که و اسم پیل که پا گناه ده ارادی ده ما پا گناه ده عمل ده د قطرستا چې ته ګرځې دا معنا ده فتکونه شي بته مینه صاحب نار جهنمیان و دالک ظالم او دا صدا ظالمانو ده فتوت له نفسو نو ښایسته که دی حابیل دی قابل ته نفس ده وجل درور نو وی وجل ورور نو وګرځې د تاوانیان نو چې اوس مړې که نو چلو نورې چې څوک هم ورسره نو په اوږو یې کینو اګرده یې پوره کال پورې ده وګرځو لومړی قتلو نو چلو نورته فواصل الله پی بیا احسانو کن فواصل الله غرابن نراولی گا اللہ غرابن اسم جنس دے پا واحد تصنیع جمع ٹھول را دی مرات غرابا دی یعنی دو کارغان اب یادی کس کلام حضب دے فقاتت اللہ فواصل الله غرابا فقاتت اللہ فقتل احدهما الاخر الاخر داشت شد کلام مدار جور شد نراولی گل اللہ دو مرغان فقاتتلا نخبلک بجنگ شو نفقاتلا احدو ما الاخر نو اگه یو لگی نو اگه بلی مرکا نو بیا یب حضون شروع شدائی ہو چی کنستیز ما که پنجی والی پس مکنی کنستیز ما که تو چی کنجی او کنستا نو اگه رو لی تیلا ورکا پس پا مخو که باند یا پا خبو باندی کنج تیو گردو اخاری پیوارو لی لیوری او دی پار چو خید تا که پای واری سوات آقی چه ترنگی پتای باکی جوستا دا خپرو سوات شرمگاه توی شرمگاه دا کنایتن مانه دا گواره سوات بدن توی پورا خام و یقی با بدن پا آورتون بانوی پانه که خودی نن سوات بدن تا پورا بدن تا سوات توی دا خدای بانده که پای واری سوات آقی چه ترنگی پتای باکی پتای باکی بدن رو خپر نو چه ویدی دا نو قال وی یا ویلتا های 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 ارمان آجستو و دسور آجست شما های های ان اکونا کاش کچی ویز پشاند کارغ فواری سواتاقی پڑکڑ بمو جوسا دروغ پل فاس با منن نادیوین نو گرده دا پشیمان دا پشیمان دا خپل قتل درور دا قتل نو دا که پشیمانی دا قائم مقام دا توبی وی سڑی چی پشیمان چی توبا باسی نا غنو دا بگره پر اخپل زلت بان فشمان شو ہو دو سور بی اقلی ما چی دا پورا کال ما دی گردولی دی کارغم را کنم ما کنو دا کارغی والا استاز والیو گردوم نور خلق سسی ویلیو شیل قرآن خطا توجیح کئی اگوی اصل که دی کارغی که تک دا بعد خاخبر پک خینه دی لکه گندون مندون خوری خب بعد کارون دا کدیر خد دا که حیا دا دا کارغی پا بارک که تروس پور لکا علم حیوانات والا دا ندی تحقیق کرده شوه چه دا کارغا پس ترکه من دخپل موانس روزا کیگی او کم وقت کیگی نپا جارک چالی نپلتا که او چنچن خطا تو روزا نمی نی کنا چرگان ہوی نی غویان سپی ہوی نی چه او بلتا روزا کی مادا ہو نر روزا کیگی لیکن دے چکم دکی حیاء دا دکی حیاء دا نو دے چانه دلے سو کوئی دے پاوا که بر لرش دیر بر لرش دوارا چپ څوک بیانی نی نو الته او ځکه ما دا ونر څوک بل سوې خو لکه دې ته کیمرې پټ کړې دي انګریزانو د دې په غد جالو کې دې هغه هم نه لیدلې چې استعمال او ځکه دې کې حیا وا نو خدای پاک په انسان باندې احسان کو دا کاش تر مخلوقات دې ولقد کرمنا بني ادم الله یې عزت من کړې نو الله دې استاد ذات مقرره کړ چې هغه کې حیا وا دا کده استاد اثر په شاګرد کرا دي کله چې استاد دې نری ته بنرې که استاد بی غیرت دین پروشو تو هم دین پروش بی غیرته که استاد زن قربانو پر دین تو هم زن قربانه عمال قربانو او کنه استاد گٹه کو تو هم بی گٹه دیو جنا علماء و یک پرسه چی ار چه سر اقپل زیمه داخلو دنیا دین پروش سر زیک به دین پروشی رازی علماء علکان لهم پکار چی ار چه سر نکینی دو استاد اثر رازی گور من سر چی کم علکانو ایو دا بل دا که دا سبکونوی دا من نطول لارو ادی خبر تا نشتینگی ده لیکن کم چې امیان دی هغه دی خبر باندې ټینګ دی تر اوسه پورې که زنانه دی او کالکان دی ای ټینګ دی
زما خبر رټینګي لیکن چې کوم سبقونه وې نو چې دین خبر چې بدین هو غټې نه نو موږ په سګټو نو به موږ نو تختی د دې وجه تختی چې دغه موږ ته دا وای دی وجه نه دا اکثر لکه دې ملګر ما ته دې مخرج یو پیندو طالبان راځي ما ته طالب نه پرېږم وی والی ما به نه پرېږم هدا ته مې تفصیل نه کوم تفصیل هم دغه دی چې هغه یو د بل د ویلي سبقونه هغه صفاکیږي نه بیا گندہ گندہ پہ گندی مال امیر علی گئی چھ امیز سٹ کم انشاءاللہ چھ مخی کارو کی ملا ہو کم سر سبق دا کن سبا مدرسے جوڑا کری پیسے بگٹی پہ او امی دا کارن کہ امیخ پلے پیسے لگے اس منگو تا ٹریننگ ورکو ما شمائن دا غی با قائدہ دا ارچا پلے شورائی شورا کے منگو تا یو روپای ورکے اولا یو امیر مکر کر یو نائب امیری ایو نادیم یو نائب نادیم یو خزانچی وی ایو نائب خزانچی نائی که اگه یو روپای من گوتو دا دیلم ترینگ گوری چه اوسا پیسی لگوی پا دین بانه چه لگلوی چه بایی اس با لس لس ور کوی چه لگ نور روی پانزوز پانزوز ور کوی چه لگ سڑی چه بیا باز پینزو پینزو سور کوی چه ستازو که دا پیسو لگول ماده پیدا شی دکا آغا خلق دا دین خدمت کن چه خپل پیسی لگوی کم خلق چه پا دین بان گرتی اگه پیسی نشی لگوله آئی بس اولا گئی آئی بس دو دیو جنا کم چے مولیان دی او پیسے پر دین گٹی آئی لکھ پر بچی ملے گئی بچی بام تباہ برواز شی اگئی بام یوی چی داشتان زمان پی جاروے دکھا زمان بانگ لے وے داشتان زم کل امریکی تر لے کل انگلینڈ تر لے کل دوبائی تر لے پیسو پسے کل کراچی تر لے کل بل پر لے غرق بکی بچے آگا چا لے لے گا چاہی پر دین پیسے شیخ القرآن ملگری شیخ القرآن خو خمل گر جوڑ کرو خود چونکہ اغیم دی مدرسو کی سبق نو ویلو نشن سنگ شیخ القرآن لڑ دو دنیا نا یو کس داغ پا جوان مدرسا جوڑا کروا یو کس رستم کے نور بیاتول داغ دا جوان نبات داغ دا مرگ نبات جوڑی کری دی آگ کچی مدرسی شروع شن نمیشن داغ خاتم شد شیخ پوشن نو دی وجه نا دا کارغ چو کارغ کے لوگونی حیاء وا نو اللہ پاک دا انسانانو استاز دا انسانان دا مشر استاد مقرر کا کارغا کارغا کی نور مجیوہ اقل پر کم دیر دیں کارغا تاسو گو رہی خد سر دیر جوخ جوخ کی گی اصدو نا تختی ولی خد کا وزار کے خدا خدا سی گی او دا داغیلہ کے ساتھ چرتا دیں اچھا پلی خد سا اکثر نو پا چپل او کارغا نمری او سڑو سا خدا پلائی وی نو سڑے ہو چرا اخلاس ہے نو ہو چرا سپلائی کہ خر لکھ رہا خر مڑی گی پہ نو دے سڑو سا خنزی خوالا یروی چرتا پہ اومی نلی اگر دا خود خوی اول ویشتے لئی لاس کے ساتھ چرتا ہی اگر اولی پا چپلا مانو پا چپلا خود ایزم نکی گئی دا دا اگر دے اقل تا خوا دارنگی دے چکل تا دوڑای خوری کنا آن دے بتا تا خیال شستا مقبل ونجو تکش چرا را شوڑا شستا پلیٹ نبشه و تخت ہی اگر دا شان بیشخوا خوری اگر تو تا کیرا چرتا کی دے اگر نو خوری خوا تو تا کیرا دے اگر نو خوری وی دے که بزاہر دا دیر آمی دے وای دی کې بازاري نو چې ته وته کې دا ورخې خورینو کې اوچاتې کې نو ایشو په بو کې راته وای را وای وای کې هزار مری چې تلر شي نو بیا یو خوري دا او خيار هم ډیر دی کارغه نو الله پاک د احسان وکړه او دې کې او سوال پیدا کیږي چې دا ا دې دا کې او بل خلکو لیکلي چې ادم بابا به دوه بچي به سار کړي او دوه به ماخام کړي نو هغه د سهار هغه بهن جنای به مازیګری تا والا کوله مازیګر جنای به سهار تا والا کوله په دې علما باندې رد کوي چې نه نه د انسانانو لکه څنګه چې اوس څنګه پروګرام دی چې نه میاشت بعد یا لس میاشت بعد یا کال بد بچی پیدا کیږي نه میاشت نه لس ته مرتي کال ته مرتي بعد دو ته مرتي په کال کړه نو په دې حساب پیدا کیږي کال کې به دو بچی پیدا کیدل دا راغلم من اجل ذالک او بیا ترغیب الی القتال من اجل ذالک دو وجه د مفاسد د دی واقع د حابیل د قابل نه سو چیو دفاع نکړه ابل ظلم کو د دی وجه نه چې دا شیون شی بیا کتبنا علی بنی اسرائیل مقرن کوم کو بنی اسرائیل باندې القتال د کتبنا فعل چې مفعول چې ادب ته تو ای کتاب نه علا بنی اسرائیل قصاص آباد وی لکه دنگ شیخ استاد او کتاب نه علا بنی اسرائیل قتال مقرر که موږ په بنی اسرائیل باندې jihad کول چلا چې د ظالم مخنیوي وشي د مظلوم د درسي وشي کتر jihad نه شي نو ظالم به ظلم کوي او مظلوم مکی نه مظلوم سره به ظلم کیږي دا انه من قتل نفسا بغیر نفس فتال فی الارض
فکانما قدرنا جميعا دا جهاد د نه کولو لازمی نتیجه ده. خام خیال وکړئ دی آتا که جهاد اونه شي نو نتیجه به دار او دی چې خلق به یو بل مړی ډاکی به شروع شي چې جهاد وشي جهاد تر ډاکی ختم شي قتل و قتال ختم شي. افغانستان کې تاسو وګورئ چې کله بیا هغه جهاد شروع شو دا روس وخت کې نو کوم چې افغانان تپوس ستاسو دشمنی څه شوي وایي مونږ بیا ختمې کړې ولې مشترکه دشمن پیدا شه کنه. د آدم بابا د اولاد کمال دا دی چې دوی کله مشترکه دشمن وي کنه نو دوی خپلو کې بیا دشمنی نه کوي او کله چې مشترکه دشمن نه وي نو دوی بیا خپلو کې عرب هم دا شانتی دی او پښتانه هم خپلو کې یو بل بیا وژني نو چې جهاد نه وي نو بیا یو بل وژني. دا د هغې نتیجه ده انه شان دا دی من قتل نفسن چاچی وجه و نفس بغیر نفسن بید قصاص نا بغیر اسی بیتا خلق وجنی او فساد یا وجه و سڑے پا یا فساد و کپس پس مکین دا کاما که اکران فکا انما قتل نفس جمعا نو گویا که دو وجه خلق طول یعنی دے بنیاد جوڑ شو دا ولی جوڑ شد جیهاد نو کرد که جیهادی کو نو دا قتل خلال بنوی شوی و من احیا اچا جوانده که او نفس پسی جوانده که جیهادو که اپای روحانی جوان واچو یا ظالمان نے بچ کا نو گویا کہ دا جوان دی کر خلق ٹول دا سید نتیجہ دا جہاد کول نتیجہ دارا ہوا تھا چھ گویا کہ دا ٹول خر کول یو جوان ور کا کول جوان جہاد تا جوان وای ہما یا یوانا یا یو الذین آمنو استجیب للہ ولی رسول اذا دعاکم لما یحییکم سورت انفال آیت نمبر 24 کے کل چرا بری تا پیغمبر تام لما غا کار تا چھتا جوان دی کئی جہاد نو دای په دغلی کلی دی پاس پتاون لیکلی و من احیا من وی خلق جوان دی که تبیر سنگ جوان دی که تو خوی یلتا برابر که یقم غریب در چی یلتا که نو ارتا پا پیسو دی او بوم پا پیسو دی یلتا ارتا پا پیسو دی اتا لسو شیع والتا دکان والتا کلا کرده پا خواک بحر که دا داکتر رور دی یا تا داکتر زوی دی دکان والا کلا کرده دی یا بل سوک ملگر سر شریک دی نو لی باتره کلا کرده دی نو چه غریب در چی یلتا که خدا وہ غریبانا ڈاکٹر آؤ نہ بھی اسپتال اللہ دی بچ گئی چھ لاڑ سی تو چھ 1500 روپے پیتے اڑی نو پیو یو ٹائم تی واخلی نہ 1500 پیتے در گٹا رسان کر پدی وقت کے نہ پتی یار تو کہ پیسے اشتے اس ارتا حکومت خراب کری تجارت نہ زمینداریں تباہ کری ارتا ختم دی تو چھ 1500 در تے اگ واخلی نو بلد بیا 1500 در 1500 خود چرتا غریب اخو دی ہو یا قرض کر نو نور قرض بیا از مکی خرتے کور نہ خرتے نو دتا جون دے کول کو تو تباہ کول کے ظالم زیان نہ دے دا حیات دا مراد دا روحانی جوان دے دا خوشحال ہے جوان ومن احیا او چاچی جوان دے کہ او نفس یعنی اگلے روحانی جوان ورکا دا حیات عزت جوان دے ورکا نو گئے کہ جوان دے کہ خالق ٹول ولقد جات من رسولنا بالبینات پتا اکترا اگلو دیتا استاز منگا پوازے دلالو بانے بیا اقنان دیر دینا پتا دینا پزما کے خامقا زیادے کا ان کی جہاد نہ کئی انما جزاء الذين بے شک سزا دا کسان چې خلاف کوي دا الله او پیغمبر دا الله قران او سنت او یا سوا سان فل ارض او کوش کوي په ځمکه کې فساد نو سزا دا چې دوی وجل شي یا د فسولای کړ شي پانسی یا دې پرې کړ شي لاسونه د عدل بدل لاسونه خپل عدل بدل یا دې او شړل شي من الارض دا د ځمکه نه نه بهر کړ شي. دې دا ګورئ دې ات کې دوه قسمه باقیان ذکر کړي یو باغیان د دین دی آیت اشاره که یخاربون الله و رسوله د قرآن سنت باغی چې د قرآن نه خلاف عقیده پیلاوی د سنت نه خلاف بدعت پیلاوی دا محاربین دی الله سره. دویم که یسعون فی الارض فسادا دویم هغه خلق دی چې هغه دینی نه دی ای دنیای فساد خوري وګور دا دنیای فساد والے دویم نمبر کړه اشاره څه ته شو چې اصل محاربین اصل فسادین د کدی کمولا سے عبد خدای کتاب بیان کرو دی بولے فساد کو دی بولے دا جنگونا جگاڑے کول دی بولے دا ڈاکے کولے اصل بنیاد دا مولا ہو دی ڈنبے کو یو حاربون اللہ نو سزا دارا او دا ڈاکو سزا خوی ذکر کرا چاہیے یو قتلو ڈاکو سزا ہو جو کرا یو سلبو ڈاکو سزا ہو جو کرا تو قطع ایدیم اور جرم او یان پر دا اور ڈاکو سزا دارا اگر دا دنیا غلائے چے کردا نو اگر چے دین غلائے کردتا نا غلائے سوکا اغلا سوکا دای پدی کراڑ دی دفارا د هلو رونت مسئله تا نه پټه کړی دا مسئله نه بیان اغلا سوکا الله سپ خلو شابس سلور صدا گانی او یو قتل ټول دی وجل شي ا ټول دی فوز شي
اگر چې په ډاکه کې قتل خو به یو کس کړی خو د نور په شا باندې کړی د نور په امداد کړی دی یو کس به سوکي خو هغه نور سره و کنه نو ټول به وجله کېږي که شلو که سلو که زرو ټول به فصله کېږي او دا او اوسه دپاره دی وایي دا د قاضي په سوابدید باندې ده که دا ورکوي که دا ورکوي دا ورکوي مونږ وو نه نه دا او دپاره تنویع ده او د فار تنویع ده د تقسیم ده په ډاکه کې څلور قسمه کار کېږي کله کله داسې وشي چې ډاکه پیسې ته وانلي او سړی مړ کړي د دپاره یو قتلو دی ټول به وجله کېږي سړی مړ کړی اگر چې هغه شل کسان یو کس یې وجلی شل واړه به وجله کېږي دا حد دی ګوره ښه د هغه قصاص نه دی او یو صلبو که چېرې ډاکې کړو پیسې هم اخیستې وي او سړی هم په کمړ کړو یا یو یا دوه نو بیا فصوله کېږي ځوانډۍ به چې خلک دې برت والي اوس درېم درېم صورت دار دی چې پیسې اخیستې سړی نه دی وجلی نو او توقات یې دي وارجلو من خلاف لاسونه خپې بدل بل خی خپه او ګس لاس یا ګس ګس خپه او خی لاس دا د کړګي چې یعنی په ټاپوړه په امسا باندې نشي ګرځېدی په بېساکه هم نشي ګرځېدی دا د هغه چا او یون فمنرعد دغه څلورم صدار ده چې نه ډاکه کړې ده نه څوک وجلي خو صرف لارې بنده کړو خلکو ته تکلیف رسولې خلکو باندې یو هیبت راوستو اندی صدا دا چې دی ونیوی شي نو دی دې د ملک نه بدر شي خو ملک نه بدر څه معنی ده امام شافعي دی هغه وایي چې دې ملک نه بل ملک ته وشړل شي امام ابو نفر رحمت الله علیه وایي نه د آزاد دنیا نه دې حبس ته شي النفي عندنا الحبس لسان کی لسان میزان کی موی تاج العروس والا موی الحبس النفي عندنا الحبس نفي کول زمون په نیبانی په قید کې چول دي ځکه دا غي وجه بیان نه کفر کتی د خپل مو شړې بل مقطع افغانستان ته شړې افغانستان به استادو ته و دښمنی نو که دوست ته نه خو د خکارو کا چې دې نه بدمعشان دی ته ولګا ایله ایله کار کو دا څنګه دوستانو اګه دښمن دی نو چې دا دی ولې ګللتا نو به دا ته تیار وېګه پتا به حمله کوي بیا نو بیا دا ته بیا دې ځان دښمن نو د دینه خدای چې په جیل کې واچې د آزاد دنیا چې جیل ته واچې نو کې دا ته د ملک وېستو ذالک لهم خردن فی دنیا دا سلور صداګانې د دې لپاره سره سوځای د پجوند دنیا کې ا دې لپاره آخرت کې عذاب لوی دی الا الذين مگر آکسان تابو چې توبه وستا مکه ده لاس برکې دونه ستاسو په دی باندې نیولې دې نه دی توبه وستا ور چې اونیوې شه ډاکو دې بیا توبه واسي نه توبه قبول نه بیا به مړې نیولې شوی نه دی او توبه وستا او راغ حکومت ته چرما ده شنډا کی کړې دي اما قتلونه کړې دي په ډاکو کې او ته توبه واسم ابا ټیک شو اوس دې د قتل کړې نو په دې قانون د قصاص جاری کیږي دین مخه قصاص نو خو هدو دې به خامخ وجه لکه حد کې بیا دغه د چا اختیار نه نه بچا اختیار شته او نه دغه مړی کو چانه مړ کې جوړ نه دی ما په کوم نه ما په حد کې پډاکه کې سړی وجه د حد دی ګور ها او دغه شان چې مړ کو نه قتل دی د قتل قصاص شته نو چې دې توبه و باسي بادشاہ څنګه راشي نو بادشاہ ودا شلو کې او وای ټیک د حد خو نه ختم شي خو چې سړی دی وجه هغه ته په قصاص ټینګي نو یې خجی نو که هغه رضا کړ په دیت باندې اومه او کنه قصاص شي اومه قصاص شي پوه شي هغه یو کس به شي او نور به نه شي ټول به بیا یا ټول به بیا توبې وباسي والله علم اوس مخکې داسې ده اوس که فرض کا یعنی دی چې دی ونیوی شه دې نه مخکې دی بیا که توبې وباسي به دې نه خلاصېږي من قبل ان تقدر علیهم دا ځکه ورته ورلګو دارنګي دای صاحب د ساحری نوم دی موږ آد نمبر 102 باندې ویل چې اثار یقتلو سر به وجل شي ادنه به طلب توبې نه کیږي نو امام ونو پوه چې مخکې د نیونه کو د توبه وي سم ټیک ده خو چې اونی ویشن بیا د بیا بده بیا بده تو د توبه نه قبليږي امام مالک وي په هر حالت کې کنیول شو له کنه نیول شو د توبه نه قبليږي دا نه امامانو مسلک د منځ کې خپلو کې اره تر خپل دلیل دی الا الذين تابوا مگر هغه ځان چې راوګ توبه وي سره راوګر د دې قتل قتال نه ډاکونه مخکې دینا چې تاسو لاس بر شي په دیوان نیولې مې دي نو فعلم ان الله غفور رحیم نو پوه شي الله دې بخون کې مهربان ذات اوس ترغیب ورکه اعمال صالحات په دې دیمانه
امام نشاپوری نظام الدین نشاپوری داغه تفسیر تفسیر نشاپوری پدید روان علی کی وای دی کی الله مسلمانان ترغیب ور کوي د نیکو اعمالو چله تکون مفاخرتکم بعمالکم لا باسلافکم فقول تعالى اتقوا الله الو اتقوا الله اشاره الى ترك المنهيات اتقوا الله زانو ساتي ده خلاف ده الله نام فوشي وقالوا تعالى وابتوا الى الوسيله ده عباره عن فعل فعل ماموراتي معنى كده لك او داوي آت نمبر 18 دير شو يهودوي چې نحنو ابناء الله وحباؤه زمونږ عمل ته ساجر دی زمونږ مشران د الله نازولي دي مونږ به دای په وجې خلاصېږو دای په وسیلو مونږ خلاصېږو نو دلته مسلمان ته الله وایي چې تاسو د یهودو په شان نه وګورئ تاسو عمل باندې خلاصېږئ ګورئ په مشران نه شي خلاصېدی دا د امام نظام الدین نیشاپوري او هغه د امام رازي نه نقل کړي دي یا ایها الذین آمنوا و ایمان والو اتقوا الله ویرگی دا اللہ نا ترغیب ورکی عمال صالحہ و تا مومنان تا ویرگی دا اللہ نا مسئلہ بیان کئی وابتوئی لیل وسیلہ اولوٹوئی اللہ تا قربت وسیلہ پا مان دا قرب وسیلہ پا درو مانو راضی پا استلاح کے پا مان دا قرب مراضی پا مان دا حاجت مراضی اپا مسئلہ مانا دا مقام دا شفاعت بن راضی چی موس آزان پا استوائے اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة وآت محمد الوسيلة والفضيلة دا موس پس تو وسیلة غواړي کنه چې الله پیغمبر ته له وسیلې ورکا هغه معنا هم دا چې خدای تعالی مقام محمود هغه مقام له شفاعت ورکا خو الله تیم ورکړې ده لکه مو اللهم صل الله پر رحمت محمود بن په غاصم رحمت نازلېږي خو تعالی ځان له فائدہ ده دغه سوال کولو کې نو شفاعت وسیله هغه مقام چې هغه د شفاعت مقام نبی صلی الله علیه و آله کېږي مبتعینو دې دا کلانجې جوړ کړي تا ته وایي ولې وسیله نه مانی دې به ټول مر مبهمه خبره کوي ته وسیله نه مانی نو ستا جواب سي ته وایي چې نه منم نو دا خو د ګیر شي ته به وایي کومه وسیله وسیله خو دوه قسمه ده کنه بلکې درې قسمه ده یو وسیله شرعي ده تو ته وایه ما خو دا که تا پوه کوم تو ته وایي کوم قسم وایي چې کوم قسمه وایه تا ته په دې نه پوهېږې زه وایه اول ځان پوهېږه زه وایه بس مو کوته چې بس کې بیا مازغه بلې شي واځه ځان ور پوه کړه چې ما ته وایي چې وسیله څو قسمه ده نو چې کله ته پوه شم بیا ما ته بس وکړو ته تر بس شروع کوم مازغه به شي ځان لاسې په هغه خو په زدي نه دي دی او نه پوهېږي هسې به تاله مازغه خرابوي لکه شیخ لرالې موږ سره بیا دغه وکړه مناظرې پسه کې وي پسه مامودا کې کښېنې خو یو خبره مخکې کومه بیا بله فیصله کوي دسته وایي تاسو د مړي وایه وینا ژوندینو بیا ما ته مناظره پس ما موتا کور که سما الله هغه مناظره کوي زه نو لاړو تختې دل نو دا رنگ ته دا وای وسیله نه باندې پکمه وسیله دا کته ته سره چې غوخه حلال کرام ته به کومه غوخه کته چې آرام وي وګور چر غوخه ته آرام وي کته چې له واد گیدړغه خو د خرغه ته حلال وای کومه غوخه غوخه دوه قسمه ده کنه یو حلال یو آرام نه کومه د خر غوخه کړي چیلی ګوي د خر غوخه آرام نه کوئی چی چیلی نو حلال ده حلالی نبات چی حلال شی تایی دارین تا توی وسیله نمانه یا کم وسیله نو که پوی ای وچی وسیله شرعی و وسیله شرعی پیجن ستایی وسیله شرعی چی کم ده ده اللہ نمونه دی ده قرآن نثابیت دی لله الاسماء الحسنى فادعوه بها او وسیله شرعی ده حدیث نه چی کم ثابیت ده بخاری شریفه اگه خپل عمل ده چی قدری کسان روان و پلا روانه او باران فراغ دی د باران نه یو غار ته نه شو او بر نه یو غټ را ورغخته نیغ دی په دې غار په خله کون خطا هریان شو خو پسونو باندې من تن باندې غټو دی په دې کا څنګه جدا کو جدا کول شه نو یو وای الکو راځي الله ته وسیله پیش کو دی ښا یو کا سوی چې الله یو کا سوی نساته بابا ما جبا سره نو سبو بوداگان بوداشنو و خلق و اشتبار آولی سو سو گرده یو کسوی
وہ دا شیطان نو دا دا شیطان دا نشو چو منگا کم مسئلہ شروع کرو دا اسخار کو لتا توجہ کم پل وارولا یو کسوی چی اللہ پاکا تا تا پتا نا چی ما دا خپل مور پلار خدمت کرو ما پا غیبانی ما زگڑ بو ما تا تا پتا نا ما چی با گڑی ما خام راوستی نو ما با پیولشل ما با دومی مور پلار رو کول یو شپا ما نواق تک چی رال ما پیولشل مور پلار بیودو دای دا کٹون منس که دو دری دم دای دا کٹون پا منس که دو دری دم سو کلار دی فران نو دا دا آقای دا پا منس که دو دری دم جامون ملاس که نیولی و ما چی دای ویخ شیم سار شا آقای ویخ نشو بچو دا مخ پو که تر پیدل چی مونگ لپای مای نا اول با مور پلار نو اللہ تا تا پتا که ما ستا در دار فردا کردی نو مونگ ندا کارسان که اکتا قبول کردی اللہ وی اللہ تینا گٹ لگو خوادو نبی اسلام بای خودی واتی نشو نو ابل کس وزیر پیش کردی چی اللہ تا تا پتا نا چی دا ما ترلورو ما تا داتی خواه لکه دا خدی خونه خپلی خو ما اگه دا ما پلاس نرات لا نیو را دا غرال نما تی چی دا ما یو سل روپای پکار دی از ارسور چی دی نما در کام خود ما اجت بورا که اوی چی دا خود نشی کره ایما چی باید دام نشی کره وی خیرا مجبورا وی وی چی خدا نو وی چی کل ما سر بد پیری شروع کر ایما تی اللہ نویره گا پس صحیح طریقه بانو که یعنی نکاو که اللہ نویره گا دا اللہ دی یری نما دا اللہ پاسی هم تا تا پتران نو که دا قبول عمل تا تا قبول شد نی اللہ منگ دا غار دا اللہ رضا دا که نو نبی اسلام وی لوگ نی گت نورو مخواتی دا خدای پی کواتی نی سوره پی کوشا واته پکې نشو چاو دو شو وی غدرم په وی چې الله تا ته پد چې ما سره مزدورا مزدوري کړو وا نو نور په سی واغسته او وی د لګي د ناخ ما والا ناخ بس داستا شو ما زخه وی هغه لاړ هغه ما د هغه په پیسو باندې ګډي واغسته یو یا دوار سره چې پښوي وی سمودا بر هغه ګډي لري زیات چې کنده کو نه شوې ریوړې شوې وی اگر هغه څه مودب ما ته د الله بنده ته ډیر وګښه ما ډیر خراب شم ما زما ته ته مزدور ما وی چې او هغه اوس راکا خیر دې لګ راکا ما چې راټول ګړستا دی وی ما ته ټوکی کې د الله بنده نو ما دور پیسې نه وی وی ما دې داستا په پیسو مې هغه څه دا ډیر شي دی دا واخلا وی ښه وی ټولې بوتلې ما ته یوم پر نه خدا نو الله کدا کار ستا در زار پر ما کړو ته ته قبول شي نو موږ نه دا مصیبت درکا نبی اسلام چې دا وی نه غټور غټ دی تلر کولاو شو او دا وسیله شری ده خپل عمل دی دارنګ یو بلوم د قران ثابت دی وسیله چې په بل باندې یو نعمت دولی ده مثلا با باندې چې د قران وای او ته وای چې الله دا په دې نعمت زما په شان باندې دیم دی زدیم باندې ما دیم باندې دی دیم امی دی زما امی ما تم پختون دیم پختون دی دله قران ورکړ یا بل څوک دی وکته نو مالم نشم قران راک دا وسیله زما د عمل نه ده بلکه دا مال چې کوم نعمت الله را کړی دی الله ته غنیو چې الله په دې نعمت کړی معلوم دی شان نعمت وکړه دا نه چې د دوه وجه مال را کړی ما څه وجه ده الله په دربار زه شیم دا الله په دربار کې د انسان څه حیثیت دی ٹھیک دا الله پیغمبر ور کوي لیکن الله خو په ځان مسلط کړی دی پیغمبر نه ولی نه بل بل چې د دوه وجه وکړه دا خو دا لکه ته زور کوي الله باندې چې د دوه لکه یو سړی دی اتو اتو ای اس پی له لاړ شي یا کار مې وکړه گنی پلان کې زما ډی ای جی خپل دی نو دا خو ته دباو غور دی نو الله باندې دباو غور دی پلان کې د وجه رالو کا داسې دی په الله چا دباو نه راځي خانه لم یلد ولم یولد نه چا جان نه نسوک جان شینشته نه چا جان شین دی نه د بر نه مجبور نه لا نه مجبور داسې کېته هو شه نو دې نو ته کوم یادې دا خو شری وسیلی دی او یو د مشرکانو وسیله چا وی ها اولای شوان اند الله ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا سورة يونس آيات نمبر 18 او سورة زمر آيات نمبر 3 چه اغای دا اولیاء و دا زوات و وسیلی دا کوله چه دا زمان شبرده دا الله مقرب دی نو دا سوال الله نپری دی دا دا سوال قبلی گی دا دا سوال خامخا قبلی گی یو دی دا یهود وسیله دی یهودیانو دا غی وسیله دارا چغی وای نه نه ابنا اولا و احباهو دارنګ پاغی مراد کای چې تل قومتون قد خرد لها ما کسبت ولکم ما کسبتم اغی وای چې موږ د زمون مشرانو نیک اعمال کړی دی دا غ نیکو اعمال دوجب موږ بچ کیو دا غ نیکو اعمال دوجنا موږ به بچ کیو تمې صحیح کو شه ته موږ ما تمې صحیح کو ته دغه دا نه وای ته تل خونه چرپا نو اتکه مو وسیله ده اغه شری وسیله او بالکل منم
اين انکار خو کفر دی خپل اعمال دي د الله نمونه دي یا په انسان الله نعمت کړي الله ته هغه نعمت لکه څنګه چې زکریا علیه السلام هغه میوی ولیدي چې انا لکه هذا وی قالت هو من عند الله ان الله يرزق ما يشاء بغير حساب هنالك دعا زکریا ربا دغه وخت کې زکریا علیه السلام الله ته فریاد وکړ قال رب هب لي من لدنك ذريه طيبه انك سميع الدعاء سوره آل عمران کې آیت تیر شو نو دغه شری وسیله ده ا کته د زوات او موات دا د يهودي دا د مکه مشرکانو کې دا وا او دا د يهودو مکه دا وا ا د يهودو بل عقیده دا وا چې د بل په اعمالو لکه دلته ناس ما د قران بیانوم یو سړی غذا کروان دی بهلی والا یا د کور د گاونډیان وای ای ته پدې شپګو وجون لګیا شو تر یو اوس به دې لګیا دوه سپورې دې به لګیا مثلا نو دا نه کمال دی په خیال دا الله دربار کو دا قبول نه کنه قبول مونږ ته پته لګي په زار نه کمال دی هغه چې یا الله دا سړی چې لګیا د شپګو وجونه کومه واسکړ لګیا دې لګیا دا دې چې کم نه کمال کوي نو یا الله پاک دې دوه وجنه ته مال دا کار وکا نو الله په دې دوکشي چې دې نه کمال کین تمره شکینه کنه تکینن چې بیا دوا غوړ ځان لن تم ځان لوړ چې علامه را کوم نه کمل کو د دې فوج زمان یک زما سوال قبول کې نو دا به زب تم راځي نه ازما د عمل به پیش کړل تا ته په دې الله دوکه کول شي دا کوم کی قاتره دا کوم قاتره ټول ارسه ګډوډ کړی په خلکو باندې ارسه ګډوډ شي دي نو دې به ټول مبهم خبر دې دا کتاب وګورئ درې امر دي ا مومنان ته دي یو امر اتقوا الله نو یې لګی دویم امر د وبتو ویل وسیله درې امر جاهدو فی سبیلی اتقوا الله کی اشاره د صورت مضمون تا ای ایمان والو چې مسجد هر رحمت دی ومن الله اتقوا الله الله نو ویګه مسله بیان کا مونږ ویل چې بدی صورت اتقوا الله اتقوا الله تقریبا 11 12 یا 13 زادی الله نو ویګه د هر رحمت مسله بیان کا وابد الى الوسيله قلت الله ته په خپل عمل باندې قربت کله چې د هیلو رحمت مسله بیانې نو ته بد الله قرب حاصل کې لکه تاسو ګور مخکې اوس ګور اوس هغه ته الله شي واپس ای دل هو اقرب للتقوى ولله ا نمبر 8 ای دل انصاف کوي مسله د هیلو رحمت بیان کوي هو اقرب للتقوى دا د مسله د توحید بیانول د هیلو رحمت بیانول دا اقرب لدا الله ته د دې قد ډیر نږدې لار ده نو دلته وبته ویل الوسيله اولټو الله ته نزدېکټ پر خپل عمل باندې اوس په دې کې وتا ترکاوټ جوړي پیرانه مولیا نه سر به وځي دوی فیصد آی سر جهاد کوي مپرې دی رکاوټ د جوړ نشي او دا وای دی امنو کې پیغمبر اسلام شامل دی کنه دی رومبه ایمان ول څوک د دې امت وانا اول مؤمنین کنا نبی اسلام وای رومبه مؤمن د دې امت چې نبی اسلام دی نرمبے امر پا دے کے اتقوا اللہ نبی اسلام تا دے کنا دے دے نی وقت ویلے الوسیل نبی اسلام تا امر دے کنا دے نو جایدو فی ذلی اللہ دے کنا ہوشتے او دعوی ہے چی نبی اسلام دا رمبے امر من لے کنا آو نبی اسلام وی انا اتقا الناس دا پر طول خلق زیاد متقیم دائی من لے او جہاد دا درم امر دائی من لے کنا ویش جہاد کری او دا منس کی من لے کنا وسیلے لٹو لے کنا وی آو نو څوک وسیله کړو خو اوسه څوک وسیله کړو خو آسان طریقه باندې ځان پوهه کوي هغه علمي تحقیقون ته نه ځم ما آسان پوه امیانې چې پوه شي په و نبی اسلام چا وسیله کړې ده ابراهیم اسلام وسیله کړې ده او که اسماعیل اسلام وسیله کړې که بابا آدم وسیله کړې که نور څوک مشرانو کې څوک وسیله کړو خو اوسه وقت ویلې وسیله او خله به چنګ لاړ شي کله دا امر نه وبد ویل وسیله اولټو الله ته قربت پس په نه کو اعمال باندې او دا معنا ټول کوي دا معنا ټول کوي لکه امام رازی رحمت الله له هغه معنا کوي الوسيله فعيله دا په وزن د فعيلتون دي او اي وصله اليه اذا تقرب عرب هغه وخت وصله له چې هغه ته ځان نږدې کوي نو وصله او وسیله په مان د تقرب ده امام رازی وصله اولټ الله ته قربت پس باندې ټوي په نه کو اعمالو امام رازی لیکي دارنګ جلالین امام سیوطی
هغه په دې ځای باندې لیکي ما یقربکم الیه من الطاعة. وزیر شه ده هغه اعمال چې تاسو نږدې کیږئ په هغې باندې نږدې کوي تاسو الله ته، یعنی من الطاعة یعنی د الله حکمونه منل. په دې ځای باندې او په سورة بنی اسرائیل 57 دلان هلته وسیله پد راغلی، نو هلته قربت القربت بالطاعة معنی کړه القربت د الله قربت حاصل په طاعت د الله په حکمونه منل د الله سره. قرطبی معنی کوي الوسیلة هی القربة، وسیلة سره قربت حاصل په نیکو اعمالو باندې. مدارک معنی کوي تفسیر نسفی حنفی عالم په ځای باندې الوسیلة څه شی من فعل الطاعات و ترک السیئات. وسیلة څه شی ده؟ الله قربة حاصل هغه چې الله وچ دا وکوي نو هغه کول، چې الله وچ دا مه کوي هغه هم نه کول، دا وسیله ده. دارنګه ابن عباس رضی الله معنا کوي وابت الی الوسیله غوی اطلبوا الیه القربة فی الدرجات بالاعمال الصالحة. ابن عباس تفسیر رضی اللہ عنہ کم چې مجدین فیروز آباد راغون کړي چې اطلبوا الیه القربة الله ته قرب حاصل کړي فی الدرجات په درجو کې چې درجی د الله څخه اوچت شي بالاعمال الصالحة په نیکو اعمالو سره په منځونو زکاتونو حجونو جهادونو وغیرہ. ابن جوزی رحمت اللہ علیہ معنی کئی زاد المسیر کے قال قتادہ تقرب الیہ بما یرضیہ اللہ تزانی دے کہ پاگ عمال چاہ اللہ پاگ خوشحالی گی لکہ مزون دی رزکاتون دی حجون دی جہادون دی. ادار قاضی ابو سعود تفسیر ابو سعود کے معنی کئی وسیلش ما توسل به و تقرب الى الله من فعل طاعته و ترک سے وسیلش دے آغا شیر دے چی اللہ تا پی سرے نزدی کی گی من فعل طاعت چا نیکائی کول دی و ترک المعاصی او گناہوں پر خودل دی. ابن کثیر مانا کئی و تقرب الی بی طاعتی و العمل بی ما یرضی ہے اللہ تا نزدی شئی نزدیکت حاصل کئی په اطاعت د الله په حکمونو منله اپا هغه عمل چې په الله رضا کیږي هغه عمل. بعضې خلک علامه الوسی رحمت الله علیه روح المانی والا هغه وایي اوږد کلام په دې وکي نو وایي بعضې خلکو دې ایت وایي دلیل نیولی دی د وسیلې د ذوات فاضله چې نیکانو خلکو وسیلې نیولی شي نو بیا هغه وایي تحقیق الکلام فی هذا المقام یعنی تحقیقی خبر پدی مقام کے دادا تحقیقی خبر پدی مقام کے دادا چوئی چے اما اذا کان المطلوب منه میتن او غائبا فلا استریب العالم انه غیر جائز. وی تحقیقی خبر دادا کچر دی وسیلینا مراد مرد لمر وسیلہ پیش کئی یا غائب دے اسڑے دا غو وسیلہ پیش کئی نو فلا استریب العالم اس یو عالم پدی کی شک نہ کئی چہ انو غیر جائز دا نا جائز دا ناروا کار دے د مر وسیلہ اللہ تا پیش کول یا دا غائب و انه من البدع التي لم يفعلها احد من السل ادا غ بدعت چ سلف صالحین کو صحابو تابعین تب تابعین دی کی اچم داند کڑے ولم يروي عن احد من صحابته وهم احرص خلق على كل خير اي يوس اي يوس ابن صابنا پدې روایت نشته الان کې دغه صحابه چې دا ډیر رسنا خلق پنه کو باندې پوه شي چې انه طلب من ميت شيئا چې هغه چر د مړي نه شي غوته یي وسیله پېښ کړي ا بیا هغه وي د عمر رضی الله عنه دغه ذکر کوي چې عمر رضی الله عنه کله د باران سوال کو نو خبر له نبی اسلام نه تلې نه نبی اسلام نو هغه سجده الله دا په وسیله مونږ باندې باران کې بلکې اللهم انا كنا نتوسل اليك بنبينا الله کله نبی اسلام ژوند دی نو مونږ دا هغه په ذریبان تا نه دا په وسیله تا سوال کو څه وسیله چې به دعا وکړه کله نیک سړي دا سوال چې دا وسیله را نو چې ژوند دی دا په وسیله مونږ دا په دعا مونږ تا نه سوال باران غوښته فتسقينا تا الله مونږ باندې باران کو اوس هغه ما وفات شه نشته وانا نتوسل اليك بعم نبينا الله اوس مونږ ته د نبی علیه السلام د تره هغه دعا وسیله کو نو په مونږ باندې بارانو کې نو ابن عباس رضی الله عنه راوستو او ټول سوال کوي مخکې لکه نبی اسلام ترو مشرو
نو دا نه کړي نبی اسلام وسیله پیش کړي یا د قبر ته لی بلکې نبی اسلام تر ژوند را وسته نو ژوندې سړي دوا چې دا وسیله کیږي بالکل په دې کې شک نشته ژوندې سړي ته ماته دوا وکا ټیک ده کاله درکې دربه کیندر کیند به کیندل نو دې بلګیا شي وای وسیله نه مانی وسیله خپل اعمالی په قران کریم کې وسیله نه کمال ذکر شوی لکه سورته عرب 43 کې خپل اعمال سورت دور اتور آیت نمبر 28 کی خپل اعمال دی انا کننا من قبل ندعوه انه هو البر الرحیم من جنا تعالی راوسی تک مو الله رحمت کو ادارن سور صفات نمبر 61 کی ما سور ظہر آیت نمبر 72 کی ما خپل اعمال نیک سورت واقعات نمبر 24 کی نیک اعمال سورت دار کی آیت نمبر 14 آیت نمبر 12 ندام نیک اعمال دی وسیلہ مرسلات کے 43 نمبرات پوش ہیں نہ وہ وسیلہ نہ مانے وسیلہ وال نہ مانو کم وسیلہ آگ وسیلہ چی نبی اسلام نے ثابت دا حدیث ہونا آگا آگا نے انکار کو پر دیں چی اگا خپل اعمال دی کہ آگا وسیلہ چی قرآن ذکر کری دی چی دا اللہ نمونہ دی یا دی او انسان من دا اللہ نعمت تے دا آگا نعمت اللہ تو چی اللہ پدی دا احسان کرے دلے قرآن ورکرے معلوم راکے اللہ دلے بچی ورکر دی تو زم صاحب مرم بچے راکے تو دا وسیلہ ٹھیک دا وګورئ چې دد وجمال بچی دد په الله سره صدقه ده د سې شي ز سې شم تس شي دا الله په دربار کې دی چا حیثیت نشته چې الله په ته دباو کې دد وجو کدا شي نشتا یا ایو الذین آمنو واکتان تا دم لما صلیح الرمات اتقوا الله الله نورې گئی دا مسله بیان کړي مخلوق زمیر گئی وابدو الیل وسیلہ ولټو الله ته قربت په خپل امر په نیکو امر سره یعنی دا مسله چې بیانې په دې د الله قرب حاصل کا وجادو فی سبیله اجادو فی فلار د الله کې کم دي تر کاوت جوړیږي ایت جهاد کې لا لګون ته بلون خامخا ته به کامیاب شې او تخوی منکرین ته ان الذین کفروا یقینا کتان چې انکار وکړ د قران نه چوینا وسیله خود ذوات شته لو ان لهم ما فی الارض کچرشی دی د فرانسې پس مکلی ټول دارس اپشان دی سره دی نور لیپتا دو بی دی فرچ پی دی اور کی پای بند خلاص ہو لدن دادا در رد قیمت نن ما تو قبل منم قبول بند شیزا دا وسیلی نوری بی اس وسیلی دی خلاصی دی شی در طول دنیا وسیلی دی پیش کئی بچ بچی نشی بچ کری پنے کو عمال بخلاصی گی ولما داون علیم دیلا عذاب درناک دی یریدون قواڑی بدی ایا خروج منها چوز دی دانا او دی من النار دورنا انا بی دی و تون کے دی اورنا ولما داون قیم دیلا عذاب ہمیشہ و سارقو او غل سڑے او غلا گرا خدا فقد او ایدی او ما پری کئی لاتون دی جزام بی ما کذبا سزا دا پس ابدا چکڑو ای برد دے دا طرف دا اللہ جزائے ہوئے چی دا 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 غلا سزا دا انا کالا دا عبرت تے ان چی نور تے عبرت واری چی بیان نکئی او دا اللہ سکت کول دا اللہ سکت کول دا دو دا یو خود چی دا سزا ملاو چی دا عمل بل چی نور تے عبرت واری ادیم عبرت چی بیان آئندہ نکئی واللہ وادیون حکیم اللہ دے غالب خان دے اکماتا دا محد دے گوار خدی کم مابکور کتا دا کتا نو سڑی غلاو کڑا اونی ویشا کتے ہو چیزیں ماپ کون تھے نیشے ماپ کولے اگر نبا لاس کٹ کی گی واللہ عزیزون حکیم اللہ دے غالب خان دے حکمت خو گورے آگا شے چیتا دا غی حفاظت کری گورے آگا شے چیتا حفاظت کری دکا کم شے چیتا حفاظت نہیں کر پلا رکی دی خیئی یا دا کور دا ور دا کلاو پری خیئی ادین چاہ سے جوڑا ہو اگر انی ویشا اگر نلاس نشی کٹ کے ولی اگر خوتا اگر تلار کلاو پری خیئی وکنا اگر چوکا تا جدی کود جوڑ در آگلے و چت کرے دیں اس کا تا دی ور بن ساتے اگر دا ور مات کے یا گوٹو کو یا دا برن را کش اویڑ آنو بیا تلاس کٹ کے دیش جگوان پی تیر شے دا شان دا دی وجنہ علماء پدی مسئلہ کیلی کی کہ او سڑے لڑا او دا قبر او کنستا او دا قبر نے اگا کپن ویستا نو کپن باندھا سڑے چکم دے دا دلاس نشی کٹ کے دے اگر کہ کپن اگا حدیث شریف طرح سے لے دا اگی پیسی ہوا وہ حدیث شریف لے سروپائی دی نو کپن خود دیر روپ ہوئی نو پا کپن باندھے دا دلاس نشی کٹ کی ولی چی مڑے پادت کولا نشی دے چوی مڑے او رے مڑی نی مڑے او رے مڑی نی مڑے پادت نشی کولا خپل مال وہ
نو هغه خو د یو خدا د هغه مال نه دی، ځکه سړی چې مړ شي د هغه هر څه پردي شي. دا کفن خو هم بل چا اچولی دی، او بل دا چې حفاظت نه شي کولی، دغه محفوظ نه دی. نو که چا دغه کنه دا څه دی کفن کش، دغه لاس نه شي کټ کېدی. ښه، د دې وجو نه فمن تابا نا چا توبه ویستا من بازول من فضل ظلم ندنا، یعنی غلاس تی کٹ شا او یا توبه ویستا اصلا درستی که خبال مال یقین اللہ میرابانی وی کپده بانی ادا یقین اللہ بخون که میرابان دای ول رارا پا خیل ورمات نگه، یعنی اغدالت رو بغلا چی که دا غلاس کٹ که را چی ایمان دن پتایی چی بیش قیمت شه دا غلاس خول که اگر اغلایس نمدا کو شاواس علم تعلم داور توحید چه گرده احکام اصل شه چه ده قدیله ده چه پده ملک حلام آرام و حلال تمیزوشی چه خلق ده توحید مسئله توزگار شه توحید مسئله کوله شه چه حلال آرام خوری توحید مسئله خونه شه کوله چه حلال خوری چه توحید مسئله خدمت کوله شه علام تعالیم اعتنو گئی و نپوی گئی و مخاطبه بیشک اللہ چه ده دی اللہ اللہ بادشاہی ده اسمانو از مکنه سزار که چاری چوخاش سزا بخنه که چاری چوخاش بخنه اور اللہ علیہ فرسید بان قدرت والا پینزہ میں انسان لارا وائے مخیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر من الذین قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذین هادوا سمعون للکذب سمعون لقوم آخرین لم یأتوا یحرفون الکلم من بعد مواضعه یقولون ان اوتیتم هذا فخذوه وان لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلا تملك له من الله شيئا اولئك الذين لم يرد الله ان يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الاخره عذاب عظيم. غم باب دین شپګمې سره صورت ده پدې کې تسلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا چې تړه متنګو خیر دې کدی خلاف کوي تا مطلب بیان کړ متنګو او قبایح بیانې د علی کتابو پلیته سورۃ بقره کې قبایح دای بیان شوی خو د عقایدو په باره کې چې عقایدو کې دا دور پلیت دي. سورۃ آل عمران کې د علی کتاب قبایح بیان شو او پر رسالت په باره کې هم سورۃ نساء کې هم دای قبایح او زواجر هغه په مسله ده معاشرې د اصلاح کې چې د معاشرې اصلاح نه کوي بالکل دی. صورت کې آل کتاب له زواجر ذکر کوي قبایح په دې چې د خیټې تنور ته دی ارته ورغورځي د خیټې په باره کې دی دا سوچ نه کوي چې دا آرام دي که حلال دي ارته خیټې ته غورځي د بدبخته بچي. یا ایها الرسول او پیغمبر علیه السلام لا یحزنک الذین غمجن کی تعالی کتان یسارعون فی الکفر چې منډې وي په کارونو د کفر کې بدعات دي رسومات دي او دین پروشی دي دا به څوک دو قسم خلق ذکر کریں من الذین دا کتا نے خالو چوی آمنا من ایمان راڑے دا بیا پائم دا صفت دا قالو دے وای دے بیا پائم پخپل خلو دا نہ چ آمنا بیا پائم قالو وای دے بیا پائم پخپل خلو بانے ولم تؤمن قلوبم او حال دا دے چ ایمان راڑون دا امیان دی امیان دی پا قرآن زان نے پویا کرے اور ایمان دا کئی ارت اللہ کے ارت اللہ سے ہونے کا یقین اللہ سے ہونے قرآن تناز دی ایمان رڑتا نندگی پہ قرآن بانے نو قرآن تناز ندی تش پہ ایمان بانے خوش منگا ایمان رڑا منگا ایمان منگا مرت من منگا چی ارت اللہ کی ارت اللہ کی نو یو دا قسان دی امیان چی دا دین خدمت با کی ای با امی ادویم من لدین دا قسان ندی چی یهادو چی یهودیان شوی دی یهودی سپت پہ مدیان دی دا بس پدای خپه نشه امی که خلاف کوي قران ته نکنی خپه نشه او که مولا خلاف کوي خپه نشه دیتا نقصان نشه رسول تخپل کار کو معنا دا سمعون للكذب وقی خودون که للكذب لیو کذب علی کا مدارک معنا کوي دا ابو البقال اب کریم معنا کوي یہ سمعونا وقی خودون که تاتا لیو کذب علی کا دیر فرج پتا درو جوڑ کی تا تا منا سین چی لڑشی مولا تا ننے خدا سے ہوئے ننے خدا پکی دا ہوئے لا لکہ دا ما دلتا کدا مل گرے دیر ناسی اوشی نشتے ہو کنت لیاقت را گلے دا گلے دا دا یو خپلو نمی ناخ لما اغبر آتن بیادار آو سدان سر دا کم اغبر تلوار رو کر زور مکو چی سکرا ور دان سر کنا تبلیغ کم آچران درہ تا پرون ہوئے لیں بیچنگ بوا تو بی بیچے دا دې جهاد خبر خپل هو دې جهاد نه کوي
او خلق تیار ہے جان نمنگ لے بیڑتا وسوسیا چولے خراب خراب وی چاغا دلتا من ش من خوشحال ش شکر دے چا من ش منگا منگ تا وسوسیا من خواڑو وا غلو خپلو نمنگ وی ش شکر دے خدا پاک دتا بے مال یا قسانی وی دے خلق بو تم وی دے لگدا او کڑی تی دو خو بیا نا تو نہ شروع کر ما وتا لگ مو ادا نظمونه بے وی نہ ما مو ادا کدا گرے نہ نظمون سر دے خراب کل چ نظمون شروع کی زمن یا عالم نہ نہ شی ختمی کی چل دے مسا نو د خیر دیر ٹیٹو دے رونم تی دو د واڑو رونم دیر تکڑو دی مخ کر کر اگلی ما شمان ما بدن تر بوتل سلورم پینم کے سبا کے ما پتخ بای کی درسو نو ال تک اگے بھی مت خلاتے نی ادی گی د دے رو رو نو اگے ما دان تر بوت ما لکن د بیان دان تر ال تم بوت نو اگے تم تا تو خلاتے نی یا ما ول گران ما تا تو لا چیا دا ٹول انڈیا لا او انگلش لا او تو اسلامی لا نو دا ول نی ادی گی سو ام نو دا گران ما گتا تو وا نو اگے شروع شن جوڑ سور بقرہ تو ٹول او بیلا نو دا تی گورا ما شون دور ہون کیو سالی سڑی دی وا دی ول ون ود نے ول کڑی نو دے د ماتوی چې هغه بمنګ ته وی غسړی چې دا دی خو وسوسه به چولې نو به ټول مودا وسوسه به چي خلکو ته چې دا څه وي سماول الکذب وکي غنی د پاره چې درو جوړې پتا باندې من کله جیار نه من خو د جیار ته خر تیارو خو من دا جیار نه چې دا کم دل تکی کیږي من گو چې جیار ان شاء الله شروع کیږي با هغه دم ملګری به کوي چې بنیادی کار به کیږي چې اوسړي قرآن نه الله وسه جهاد دي ٹھیک ده الله دې ولای ضرور کې موږ په خوشاله یو خو چې د قرآن په طریقه جهاد نه دغه فائدہ مده کړه چې کومه ده چې مسلمانان مری چا پیرا چې د موږ چې د کافران 2000 مری د موږ 200 غي مری بیا جهاد کو کیږي الله به ولای ضرور کې الله دور کې ودا خو موږ به داسې جهاد ان شاء الله موږ ملګری کوي چې دای به مسلمانان نه وجني اره به کافران چې مری وباسي ان شاء الله تعالی واشم سمعوا للكذب وغي خذون کې دي تا تا لم يأتوك دے بدلائی کلام دا اللہ من بعد موادی پس دا زیون دا آقینا تحریب کئی درم سپر ذکر کئی یا قولنا وائی وطا دا مشتران چرا لی گئے ان اوتی دم کچر در کرشتا تا حازا دا عمل دا خبرہ نو عملو کئی پا دے باندے کدووی چی مڑی اوری وائی ٹھیک دا کدووی چی وسیلی زوا تشتے وائی ٹھیک دا دا واخ لی فخدو کدووی چی بدین باندے غسل چی وائی واخ لی ٹھیک دا وائل ہم تو داو اگر در نہ کرتا تو دا ما سدا کدی وچ مڑی ناوری یا وسیلے دا دوا تو نشتے یا آیات الانبیاء نشتے نو فاخ دارو زان دے بچ کئی بے بے نہ منی خا چرا لے گلا گا لوی شیطانانو و دے دا ویلو جو کدا دا سوئی نو خیر دے ہوئی منا او کدا تو بے بے نہ منی خا نو دا اللہ وای چی اصل کی دا دے چی دا غی مطابعت کئی اگر خبر اصل کی دا اللہ پاکی سپاکی نگر قرآن سر سڑے سپاکی گی وما یرید اللہ آچار چرادو کی اللہ پتنا تو پا گن کے مبتدا کول دا غا منافقت کے مبتدا کول دا فلان تاملے کلو من اللہ شاہ نبی تطرم نبی اسلام نو تو واق دارنی اگر دا پار تا پا دا اللہ انسی شیط تیس نیش ٹک کولے اولائی کل دین دا غا کران دی لام یرید اللہ چرادا نکے اللہ چی پاکی دون دا دکا دا اخپلا اصلاح رادا نوا دیو دا اللہ رزال نو ناس کنا کنی قرآن خو یهدی به اللہ لارخ اللہ پا دی قرآن بانی منی تورزوانو سوک چی تعویز رضا دا اللہ لارو تخیی سبول السلام او باتی دی دی تیارون رنان تا آیت نمبر 16 کتاب سلوستا دی اراده بلاوا دی خور آگلی جاسوسای لر آگلی چرا کداسی مسئلہ که می منو و کداسی دا من منو اکثر مولیان زما درس نتختی ولی پا دی را آگلی چی قرآن دا خو پتا چی قرآن دل دزده کی بل دا نیش دزده که ده دا خو تجرباتی خبر ده چ دې د زنانم زکې ماشومانم زکې بډاګانم زکې نور دانو کې کینی خلخو نس د کې تاسو ټول نه ته زکې مسلمانان کینی قران ته خو دوه درې کال ضرور پینځه کال لس کال کین پټه کې پوه نشي کته نه نه اکثر چې دل درا شروع شي زمو ملګر ته شروع شي زما یو وړو کې ماشوم تکین هغه نس زکې نو مولاته مې را موږ هم زکو
خدا غیر اراده خدا نی غوی جر که عقیده خدا نه بدلوم عقیده و ممدای چی مړی وری عقیده و ممدای چی وسیله د دعوات شته عقیده و ممدای چی حیات الانبیا شته عقیده و ممدای چی پدین غسل شته دا عقیده خو ټیک نشو ان شي پویله د دې زما په درد کې مولا بنه پیږي زما په درد کې امی به خپویږي په قران باندې ول دا غو نور هغه اراده سي چې د قران زکمو ادم عقیده زما عمل ټیک زما عقیده ټیک شي اده مولا خدا کا مطلب نه او راغله چې قران زکما ددنه نو عقیده به ما غ زړه په زړی ا قران د زکم پیسې په ګټم نه ما نشي زکوره کما نه زکن دا ما ټول په ګټو له ان شاء الله زکه د ایمان څخه داغله دا ټیپو نور کوم ایمان څخه ټیم چې باغ سر چور دی بیا شانتی او شیوا نقد هغه ما غ یو خبر کې سوچو نه کړی ته مخ کې بیا ورته ما بس د کې مان قران دا د مان کې ټکونه ټکونه کوم دی فار کدی کې سوکی ګنده چې پاګه ټک کیږي چې هغه د ما په دې خبره دا غدي ما غو چورلی چې هغه نشي زکوله یا بدن ټیک کای نه لو ټیک کیږي ما بج دا شیخ دا دزو نه ولا کوي به مانس کې ډیر مودا ما بج دا شان نه وکوم د قران ته کې ما به ما شان کوله خود نه پویدم چې شیخ دا ډور سخت بیان نه ولا کوي ځای په ځای باندې زه اوس په دې باندې سو کالو پوجو وای دا شیخ وای دا دز ور کو چې د مان زو قران زنه کې ګنده سړی چې تختی اولئک الذین دعا کتھا لم یرد اللہ چرانن کہ اللہ ان طاہر قلوبم چ پاک کرون دی اللہ دی ارادہ نہ کرے تک دی ارادہ خپل غلط وا اللہ خود بیا سڑی پی ارادہ مانی نتیجہ مرتب کئ دی ارادہ ز کول د اللہ رضا نو دی ارادہ دا چ قران ز کوم دنیا د فارا نو ال دی ارادہ غلط و نو اللہ دی رو پاک نہ کو لہم فی دنیا خذون دې د فار دنیا کې رسوایی ده کم سره چې قران له په دې خیال راغې چې قران د د کوم د دنیا را فاره انو الله به په دنیا کې شرمې ولهم فی الاخرۃ عذاب عظیم ا دې له فقرت کې عذاب لوی ده سمعون للکذب سم په ماند قبل اور مغسته شي لک سمع الله لمن حمدا قبل ان کی دې دروغو د دروغ کیسی خیمانی اکالون سوخته خوڑیر درکیان دی دارام اکالون سیغرم والغی آکلون نی خوڑون کی اکال دیر درکیان دی دارام چلو گیا بھی نی پمنڈا کی گور پر خیرات پمنڈا کی خیرات دے خیرات لگے بس سی کئی خیرات دے شیخ القرآن تے وزا لے چاوے وی جس تارا مخالفین و ٹول جہنم تبری دی آگے پغلشا تا چاوے دی تالے ملغے میں سام وی جی آثار نا پتہ لگی ویسا آثار دی وی دی سار اپا دی نگے سای کئی چا نگے خیر پا منڈا دی کل پا نالای که غردی دی آ کر چا چا سر پا جنگی دلی وی مولا سے سیکل ہو موٹر دی ولی اقل دی نگے سای کئی پا سیکل ورشی نگے پا موٹر دی کل نی قیامت کی بسنگ بجان وی جہنم نخو لگے خیجی کنا وی آو وی چی دی لگے سای نوی دی با این خیرات نی ببرا با گوری آقا دی خیرات دی آقا اللہ را نارتی چی انا سا با گردی کی باتا گردی کی باتا گردی اکا لی سوخت دیر درکان دی دیر درکان دی دی ما دا سی خبر وکړه دی چارتا دا کیا ڈیرائی دا نو پاقی بانی ما تو خبر را سی پاقی بانی مخی بٹا پوسان که ناسا نو آل تا که چا پیر دی مکبرا دی چا پا چرتا زمان دا پختانو خسام کار دی کنا چی چرتا میخوا من مردارا شوا یا باسپا مردار یا خرا نو آقا مکبری تا بی راوشتا بی او بی غرور دکت مکبری خدا دیر ریزت کئی کنا نو بری کې به میخه وردل مردار یا به خره وردل مردار چې مړ شي با یا اسپا نو دا ته پوزان په ډیرای نه سو نه به قتل چې څوک به مردار می خرار یا غوا یا خره یا بل څه نو دای په جون دای په ټان ټان کړو ور خوشي بش په غدا باندې هغه د دې ته پوزان ډیرای وای اوس د ته پوزان په ډیرای باندې تاسو کسار لاړ یو اخدي وګوره مولیان پیناسی ورشی تاسو مولیان پی ناسی دا سپین سپین پڑکی والی لیر نا پتا دا گنجای ناسی دی نو دای ناسی برا نو جا پیر گوری یو تدی پر گو نو چا پیر گوری آخ جنازر آرہ آخ جنازر آرہ نو دای مندی کی نو جا کم دا جنان جو طول نا مخ کی ورشی نو مخ کی سب کی ادری گی مخ کی سب کی ادری نو والی مخ کی سب کی ادری مخ کی بیداری کولن دارو که گو اگر پی منگ را دو کن دا چرا نمون چرا رو چار سادی تا دو شاپی خان نمون دای خوالتا که خواه مزیدار فروگران خپل ډیر دی هول مړشته نو مو پیرات مدو کا التا نو هغه شی ختم شو داری ختم شو یو دل دی شفیق اند تر دې مړو هغه وصیت نو کړو کله کړ دی خو ما دغه وکی
نو دو لرون ته چې ما ته هغه وصیت کړی چې زما جنازه به استاد جی کوي ځکه دی پوه وو چې په دې خو په دې نور چا کوي د ده مشر ور الله دې وبخي نو هغه د هغه دی یو مولا و نو هغه دی سوال جواب کړو نو هغه 500 روپۍ غوښتې د جنازې مشهور مولا و سابق صاحب تا به پېژنې 500 روپۍ به غوښتې او دا نه جانې ټکټ به هم غوښته جنازې له به راته نو د زه بوتلم هغه رونو ته ویل چې د هغه وصیت کړی اول ته درور ته پته نو د خدای خو صلاح نه کوي هغه سره نو هغه رور هلته هغه مولوي صاحب راغوښتی چې لاړو نو عبدالرحمن مولوي صاحب الله دې وبخي هغه ته مونږ وایي چې ته مخکې کوي هغه زه خو نشم مخکې کېدی سابق مخې ته دا خو لویه مسله پیدا شي نو هغه ماته ته مخې ته شه ما زه مخې ته شم نو ماته یو غټ څادر و نو ما هغه پټ څادر مې پټکې و خو غټه او سمولا ته مخته شه جنازه ته جو خولار ده خطپو نی شبی خان اگر سر جو خود ما ته استاد رحم مخ جنزه مخ کړه ما کټ لګدا کټ خو نو کټ بخ ده درم او مولا ته سر شبی خان ده خلق رحم مخ کې وي سب جوړ کای هم سب جوړ شو او مولا ده من کې غیر شو شبی خان ته په دور جوش کې ماوي چې دا الله اکبر الله اکبر الله ما چې دا ته کومه اقامت دته کوم د جوش نه خو دا خدای کنټرول کوم اما لوی پټکی والی ولو دور شي اخه ګرمي دا باران ورته خیر دې ما تقریر دغه وکړه انا بیا عبدالرحمن مولانا صاحب ته دی وای چې ته تقریر تقریر چې هغه تقریر شروع کړ باران هم کېده مولا تختی یو تختی یو تختی او ضرور دته په جنگ دا تا دو شرم ولم دیو دې په څو شرم غلو 500 روپۍ ورکا نو بده خوشاله هغه څه کوي هغه 500 روپۍ راغلی 500 روپۍ ولا ورکړه هغه لاړه پوه شي نو دی دغه ډیری باندې ناست د مولیان ګوري هغه جناره هغه جناره اکال له سوختې نو دی به ګوري هغه لوګېره هغه لوګېره په منډو کېږي اکالون له سوختې ډیر درکیان ادارامو چرته د یتیم خیرات به دی به نه ګور چرته به په درې کې دننه دن خیرات دی به دی به نه ګور دا خلاف شریعت کار شوی چرته واده کې به ډنګ ډوچ شوی دی به په ګډی شوی ا دې به په کې پرلت وای دا دوم دا شاګرد دی د دې ملګر او استاد خو یا وای نه مو سو وی نه مې دل کې دو د استاد خو دی استاد مینه دی نو دی به ګرځو دا تر دی یو د بل ملګر نو ما دا تاسو له به ګرځوري ویل ته مونږ به چې تلو په دغه رکشا کې بدلو نی کرای به مونږ ورکوم او ایماندار خو د پلار هم زولې ده ماشوم له کور راځو کې ا دې به ګرځو دې پر چې د رکشي 50 روپۍ یا 70 روپۍ ورکای وی یو دل بیا ما قرآن راغلو ما می په گا ا د نن په علاقه کې یو واده شو کې سمې دې ګډ شي ری ما ته د چې دو نه ما ته چې نه والو نه زمو استاد وی وله ای ما ته چې دې ګډ ما ته ته جوړ نه دې خو په دې کې نه ګډ شي دې خو هغه په بهر ګډ شي دې نه نه کار ګډ شي خدا خو قانون دغه دی حکم د الله چې په کم واده کې خرافات وشي که نه نو هغه به نه خوري وی نه مړه ته لیونې د پنجپیرو خبرې به ځان دی پنجپیرې هم وایي وي بیا دغه پنجپیرو د پنجپیرو خبرې پرېږده راځه په تالی خو نه دي ګډ شي نه په دې کې ګډ شي دي هغه به چرته بله ګډ شي وی زه لاړ شو ما غیرت دې کړو نه الله دې درس کوي دو مرشا دې په کور کې الله توفیق ورکړه چې غیرت په خېټه پکې خدا خېټه کمزور نه کنه الله ول توفیق ورکم اکالون له سوختې اکالون له سوختې ډیر درکان دي د آرامو په دې ځای باندې رومانی والی کې و هو ما یاکلونهم و هو ما یاکلونه بدینهم دا سوخت څه شی دی چې په دین باندې کوم شی خوري د دین په نوم یې خوري دا سوخت دی ادا ډیر خراب شی دی حرام دی امام سرخسی رحمت اللہ علیہ درشم جل کے صفحہ نمبر 200 صفحہ نمبر 248 کے آ ذکر کئی وہی باب القصب یعنی عالم چکل فارغ شین دے بیاس کئی نہ گوئی چ دے بس قصب کئی بلکہ دے دے علم سرا سرا بدے قصب ز کئی یا چمیار توب یا دردی توب یا دوائی یا انکم شے چرت آسانی اب دے ذکر کئی دے بدے ذکر کئی دے کلا علم او کیا دے بے علم شروع کی نو دے پا دین ناخلی بلکہ دے باغا قصد کئی پاگے با دے پیسی اخلی دین با مب بیان نہیں دین با مب بیان نہیں اب یا اگر پیغمبران قصبو نا ذکر کری دکا علم پیغمبر وارس دے نو نوح علیہ السلام کانا نوحن نجارن یا اکلو من قصبی نوح علیہ السلام دے لرگو کار با کو ترکانی
خپل لاس ګټه به خوړه. دارنګي ابراهيم عليه السلام بزازن هغه د کپڑے تجارت به کو خپل لاس ګټه به خوړه. دارنګي د هر پیغمبر کسبونه ذکر کړی دي چې نبی اسلام نبی اسلام به ګډې سترولې پردی د هغې پیسې به یې اخیستې په هغې باندې. د عیسی علیه السلام مور به چې کوم دی د هغې به خدمت کو او په خپل دوی باندې به یې خوړلې. سوال یې نه و کړی د چا نه. او بیا په واقع ذکر کړي چې عمر رضی الله عنه یو ځل په یو جومات تېرېدم په هغې کې څه کسان ویده مره علی قوم فرا و قرا علما ولیدلم فراهم جلوسا هغه ناست وو په جومات کې. نو قال من هؤلاء تپوس دا څوک دي؟ نو خلق ورته وي چې قیل هم المت دا جو علما دي په الله توکل کړل ته ناست دي. نو د وی ښه ویلی څه قسم نه کوي نه. نو لیسو هم المتوکلون دا متوکلین نه دي بل هم متاکلون دا خیټور دي خلق ډوډۍ خوري په دین باندې. یا کلون اموال الناس بالدین ثم قال بیاوی الا انبئکم من المتوکلون تاسو په کوم نه چې توکل لایم څوک دی؟ قیل نام ویاوجی قال الذي يلقى الحبه في الارض متوکل هغه تړی چې دانه په ځمکه وغورځي ا بیا په الله توکل کوي ا بیا دې ته را مخ دی دوی یا معاشر قرا و مليانو قرا د قاری دی قاری او عالم ته بیوی یو غدی د معنی قاری دی کنه چې الفاظ د قاری د هغه زمانه لوی عالم ته بیوی یا معاشر قرا او علماو ارفعوا رؤوسکم سرونه چت کوي وقت سبو لئن پسکم زیسا قضا بکی در پر جماعت کرنے ہوتای در جماعت دیو شرل سلا پر کنان سے تو اکا علون سختے دیر درک کیان دی پر دین بان خوراک کئی فین جاؤو کا فت کرال تاتا تو فیصلہ کاؤ پر مندی کیا مخوارو فیصلہ کوئی نیا گندو نا رخ کارا کا خلق ہوتا یا تی مخوارو کنا پر مختیوارو ان بائیکارتو کا وین تولید آنو کا چرتا مخوار دینا فلا انظروا كشيء نقصان ايش در کولتا د شوم وان حکم دا وقت په صدا کې نو په صدا کو په دې کې په انصاف طریق من الله مینا کوي د انصاف دار سلام وكيف يحكمونك اترنګي فیصله کون بو ګرځي تا حال ايش دي تا تورات دي فای کې فیصله دا الله دي نو تورات کله من تا بس گو منی ثم تولون من بعدها من بازار کې بیا اوري دي فد دینا د تورات نه موري اني دا کتان ایمان والا چې د خدای د کتاب فیصلې نه اوړي دا مؤمنان چرته دي. ان انزلنا التوراة د خدای فیصله خدای چې په دین باندې ګټې د خدای خویل چې مړي نه اوري خدای پاک خو د خدای خبره دې کله مني. او بیا ترغیب لر قرآن ان انزلنا التوراة بېشکه موږ را لېږلې تورا په دې کې د هدایت او رڼا وه. د الله هر کتاب کې هدایت او رڼا ده. هدایت د عقیدې متعلق خبرې او نور د احکامو متعلق. یحکم بها النبیون فیصله به کوله په دې تورات باندې پیغمبرانو الذین اسلموا هغه پیغمبرانو چې غاړه یخې وه احکامو د تورات ته. د الذین اسلموا دې ته وایي صفت موضحه. پیغمبران خو اسیم د خپل د الله د کتاب دغه کوي که نه صفت موضحه د هغې صفت څه و؟ د پیغمبرانو صفت څه شی دی؟ چې هغې به د الله کتاب ته غاړه کیږدي. اوس عالم چې دی عالم به د الله کتاب ته غاړه نه کیږدي. چې الله کتاب کوي لا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا نه دی پرې اخلي. چېرته پیغمبر په دین پیسې اخیستې ولې ښه خیر ده که للذین هادو پیسلې به کول د پاره د هغه کسانو هادو چې یهودیان شوي دي چې یهودیت په کې راغلو یهودیانو هغه یهودیان و ربانیون ا پیسلې به کولې علما و مشایحو و رهبار و لوی لوی علما و فقهاو بما فتاب دا استحفظو چې دې نگهبان مقرر کړی شو د الله د کتاب استحفظو د خدای د کتاب نگهبانی حفاظت څوک کولی شي یا فیصله په قرآن کولی شي؟ اجازه د قرآن په معنی نه پوهېږي هغه به صحیح حافظي حافظ معنا حفاظت کوونکی. نو د خدای د کتاب حفاظت هغه عالم کولی شي چې په معنی پوهېږي که نه. چې په معنی نه پوهېږي نه بس حفاظت وکړي. وکانو او د ګور د هغې کتابونو حفاظت الله هغې ته حواله کړو د دې وجې نه هغه ګډوډ شو. د دې کتاب حفاظت الله په خپله کوي ګنی مولیانو پکې ښه ګډوډتیا کوي لیکن نشي کوله پکې ځکه دې حفاظت الله کړه. انا نحنو نزلنا ذکرا و انا له لحافظون الله ما را لېږلې ادې حفاظت کوم. نو دې کې تو ګډوډ نشي کولی. شکر دی که دا کتاب نه وې که نه قسم دی چې دې خلکو مونږ برابر کړي وې.
خو لیکن دا الله کتاب هغه دی چې کوم نبی اسلام ته راغلو، نو د دې وجې نه که دی سوره ګړبړ وکړي، لیکن د الله کتاب موږ سره شته دی، ګړبړ موږ هغه سب پرې تس نسکو ان شاء الله تعالی. دا د الله د کتاب کمال دی، ګنې په احادیثو کې هغه سم ګړبړ د ځان نه حدیث جوړ کړی دی، هغه اصلي حدیث صحیح حدیث هغه پټ کړی دی، او کوم چې هغې نه د غلط عقیدې ثابتېږي نو اکې راایستی دي هغه بیانې روافظ و دارن دین فروش توره چې دي. خو الله موږ له قرآن را کړی، نو قرآن کریم باندې چې موږ هغه حدیث وتلو نو موږ وچ دا غلط دی د قرآن نه، که صحیح حدیث وي نو بیا موږ غلط وته نه خو تعویل کوای. دا د امام ابو نبه رحمۃ اللہ علیہ مسلک هم دی چې د قرآن او د حدیث تعارض راشي صحیح حدیث دی، نو بیا حدیث کې به دغه کې تعویل به وکړي او قرآن په ځای باندې پرېږدي. قرآن موږ سره کمالی کتاب دی، په دې کې ګړبړ څوک نشي کولی. وکانو او د علی پایبان ګوان بیان کوونکی نو فلا تاشونا میرګ خلکو تم بیان وکړه وخت شو نی مانو یری گئی. آد نمبر تین کې فلا تخشوم میرګ مسله بیان کا وخت شو نی مانو یری گئی ولا تشترو بیاتم قلیلا اما غور کوئی پاتون ما دنیا لگا دای ولوی. دو شیان دي سړی رستو کوي د حق نه، یو دا یره د خلکو او دویم دا دنیا. یو سړی وي د خلکو نه یریږه مثلا نشي کولی، بزدل دی. یو سړی بزدل نه دی، کلک دی، خو لیکن دنیا پرست دی. زمونږ ملګري اکثر په بزدلی نه رستو کی د مثلا نه، خو دنیا پرست دی، د وجنه واپس شي مدرسې جوړ کړي چاندي و یره څه وکړو نو جوړ بیا پیدا کوي ټول سره. دکه چاندي خو د هر چا نه ملاویږي کنه، نو بریلیان هم چاندي اخلي او د غیر مقلدین نه هم اخلي او جماعت اسلامي نه هم اخلي او د هر چا نه اخلي، نو بیا رد پرې نشي کولی، سمه مسله نشي کولی. ومن لم يحكم بما انزل الله او چا چې فیصله نه وکړه په هغه باندې چې الله را لېږلی دی، نو دا کسان همدی دي کافران، دی دي کار د کفر کوونکي. فولاک ملک حدیث کرا دی من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر، چا چې قضا لمونځ نه کړی کافر شه. په موږ نه کول دا خو د معتزله او مسلک دی، د خوارجو مسلک دی چې موږ نه کنه کافر شه نه، فقط کفر د کار د کفر وکړو. نو دارنګه دا د کفر کار دی چې فیصله د الله په کتاب نه کوي، دا د کفر کار کوي. کافر یو کفر دی کول دی، یو کار د کفر کول دی. لکه موږ نه کول کار د کفر دی، او په خپل کفر نه چې انکار ته وکړو موږ نه، نو بیا کفر دی. دارنګه حدیث کرا دی نبی اسلام فرمایلو چې لا ترجو بادی کفارن یدرو بعضکم رقاب باد، تما رتو کافران نشی چې یو بل وژنی، نو په قتل باندې سړی کافر کی خو نه او اتفاقی مسله نه مطلب داره. لا ترجو بادی کفارن مگر دی زمانه بعد کفر کار د کفر کوونکی چې هغه یو بل وژل دی، هندار کفر کار چې یو بل وژل دی. ها که چېرې قتل جایز وګڼو بیا کافر کیږي سړی، په دې موږ تفصیل کړو. یعنی د مسلمان قبر قتل جایز وګڼو بیا کافر کیږي. نو دارنګ دې کې د کافرونو مراد کار د کفر کوونکی دي، یا بل معنی هم کولی شي. اچا چې په سلام نو کړه په عقیدت چرا لګر الله عقیدتن، یعنی د الله کتاب ته سپکو قتل چې دا د دې په سر ټیک نه، نو فاولایک هم کافرون دا کافران. اوس که د خدای کتاب ته سپک نه ګوري یو سړی یو حاکم، لیکن هغه فیصلې په نور کتابونو کوي په انګریزي، نو دی کافر نه، خو کار د کفر کوي. هغه وایي چې دا مړه د خدای کتاب د فیصلې غلطي دی، کافر کیږي په دې عقیدتا نو نه منم. وکتبنا علیهم فیها ان النفس، مقرر کړو موږ په دې باندې په تورات کې ان النفس، چې نفس په بدله د نفس کړې او سترګه په بدله د سترګو کړې او پوزه په بدله د پوزه کړې او غوږ او اذن غوږ په بدله د غوږ کړې او غاښ په بدله د غاښ کړې و جوره خصاص او زخمونه د بدلی دي. یو سړی بل استر غړند کړه دل بستر غړندول شي، یو سړی دی اغله وی وجه دی بوجل شي، اوس کاغه ماف کوي دیت باندې کوي، یا سن غا جدا خبره. یو سړی پوز دی جانا پری کو پوز بدن فری کول کیږي، وګه دی پری کو وګه بدن فری کیږي، غاخ ولا مات کو غاخ ولا مات ول شي، زخمی کړي سر دور بم زخمی کیږي. اوس کا هغه په ټوپک ویشه په دې خېټه کې اده مړ شوی نه دی، اده دم په دې خېټه کولم نو ستا څه پتا ده، ته خو مړ نه شوې. نو که هغه مړ شو بیا پتا باندې بیا خدا ټیک نه، نو د هغې بیا حساب وشي چې څوره زخم نه د هغې حساب بال ورکړي. بیا هو یا په سر باندې چې ویشته په سر باندې هغه لګېد
څوک ولایت وته دی زبم پستر ولم دا خو نشي کېدی سر نه وسړی نه پاتې کېږي یا پسینه ویشته وړه بچه دی ګولای وته دا زبم پسینه ولم دا نه ټیک کېږي ها لاس اله مات کړه لاس بالا مات کې خیر دی سترګې د نه سه سترګې تیسته شي ول جروح قصاص او زخمونه د بدلې دی کوم زخم په کولې پمان تصدق به چا چې خیرات وکړي پر خپل زخم یې خپل معافي کړه فهو کفارت لو دا معاف کول د بل کفاره د فرد د نور ګناونو دا معنا وګورئ چې دا چا چې خیرات وکړي معافي کړه نو دا د ګنا کفاره د ګنا په کې چرته د ګنا کړه نه دی خو بل ول دی نه د به نور ګناونو د ته الله معاف کړي لکه نم حدیث کرا دی ارحمن فی الارض یرحمک من فی السما رحم کا پاچا چ بزم کا کیری نو سو کم ذات چ اسمان کا پدا با رحم کی یعنی سڑے زیاتے کڑے غ ملامت ہے تے معاف کا ان اللہ پتہ مانے اللہ بن مگو اے کٹ سریا ور تو از خبر نو کما دتا ما دتا مردارا سبق تو گرشا وا پو کفارۃ اللہ نو دا معاف کول دبل کفاره د نور ګناونو عمل لم يكن هغه متناد سر شنوي د صبح سره د وزیر اعلی فهو کفاره الله نه دا کفاره د نور عملونو عمل لم يكن نن خو میرا مخه ده که نور کده دی خو تختی دی لای مخه ده ناس سم کینا ده څنګه ناس ده چر څه څنګه ده که شانت ناس سم کینا وعمل لم يكن بما الله او چاج پہ سلام کا پا کتاب باندھے چل را لے گلے ندا کتن اندئی ظالمان دی وقف فینا لازارم اور پسے کرمنگا پدی پہ پیغمبرانو پسے پا نقش قدم دا پیغمبران بی عیسیٰ علیہ السلام دے دا مرم تصدیق کا ان کو داغا کتاب انو چمک کے دن یا اندر تورات واندل واتینا والانجیل ورکرمنگتا انجیل پی ہو دن پدی کے دا تورنا وا ہدایت دا عقیدی احکام و نور دا نور احکام و مصدقان لما بین یدیه و تصدیقان کو دا عقیدہ من چمکی دینو یا اند تورات ہودان دا تورات نصیحت و فرض متقیانو ولی احکم ترغیب انجیل والا تا دا قرآن دا من رو ولی احکم اخوان خواب پیسا دیو کی انجیل والا پا کتاب چرا لگر دی اللہ پا اگا احکامو چرا لگر دی اللہ پا ای کن وی کداو کمنو چی خیر پیغمبر بمانی ای کداو کمنو چی خیر کتاب بمانی نو پیسلو کا پاگی کا بانی کا او انجیل والا چی انجیل والا پا خپل کتاب عمالو نکو نکو کافر شا پدی بانو بعد خلو کو دیکھ مسلمانا کافران خوندی ولی دی کافران اگئی تا پایی کیو چی خیر پیغمبر بمانی قرآن بمانی نو چی انکارو کا کافران شو کنا نو قرآن نا انکارو کنو کافر شا کنا عمال لم یحکم بماندر اللہ اچاج پیسلو نکو پا کتاب چرا لگلے اللہ نو دا کدام دی دی فاسق خان وانزلنا الیکل بیا ترغیب قرآن تا وانزلنا الیکل کتابا را لگل منگا تا تا قرآن بالحق چاک کارشی تصدیق قون کے لی ما دا کتاب انو بینے دے چمک کے دینا دی من الکتاب دی کتاب نا ومہمنا نا دا من الکتاب دی کتاب انا مصدقا نا تصدیق قون کے لی ما دا کتاب انو چمک کے من الکتاب یا دا کتاب ان دا اللہ نا او مهمنن ان گاه باند دے پدا کتابونو باندې امین دے قران دا کتابونو گاه باند سمانا اے کی چمای تحریف کڑے دے تحریف نشان دہی کیں لک ا د مر 14 کی ہوئی ا د مر 14 کی ہوئی چ قد جاکم رسول بین لکم کثیر مما کنتم تخفون من الکتاب و ابان کثیر دارنگے سورت نمل اگو رہی ہیں 76 نمبر آیت پارہ نمبر 20 ان ھذا القرآن یقینا قرآن کریم یقص علی بنی اسرائیل بنی اسرائیل بانی اکثر اکثر آغه مسئلے چی دی پائے کہ اختلاف کو ان کی آئی چی دا حق نہ کم اختلاف کرو دا غی نشاندہی کئی دلتا مہمنن مہمنن نگاہ بانے آلے پدی کتابوں نو بانے مخیونو بانے دا غی کچھ کم تحریب شو دا غی تحریب نشاندہی کئی یا امین دے پاغے بانے
پاکم بینام فیصلہ کو پمیندی کی بیما پاک کتاب چاند اللہ چالدہ را لے گلے ولا تتب آواؤں آتا در مکور خواہشہ دوئی اما کلی اتباع مانا سیلہ چاند راشی نو دا بیا متضمن مانا مرادی یعنی اوڑی دل اما اوڑا ولا تتب آواؤں آتا در مکور دو خواہش دوئی اما چوان رئی تعالی یا لا تدوید مانا و لا تدوید هواهم اواد نرید تعالی خواهشات دید دست خمانه دست در اتباع سیلا چی ان راهی مانا متضمین مراد دا بیا اواد نرید تعالی خواهشات دید دا آغا نا چرا اگر تا تا دا حق نا قرآن ندوان رید تا دوید ایتی بی قرآن غیر حضا او بدلو اصلا نا چی دید خواهشات تابیداریو که در قرآن نواری بل کتاب شورن که مولای سیم لیکل ان جالنا منکم شرطان من آجا تو پار دا ار یو گردول منکستانا یو ساب دین او لارا دا گتتو دوارا مترادف الفاظی شرعو تا پیدبار دا ساب وی چی ددی اخکام دیر صفا واضی دی امن آجا تا پیدبار دا عمل بانی وی او تا سلیو لو شا اللہ کل چی تا دید خواہشات تا بیارو نکی ساڑا کی برازی چرک نرمی خرا کنا خیر دے لگا نرمی خرا چی ٹھیک شی نو اللہ وی نا مبالغ لے اوکے سمیں تنبیم نچنا گو رہے تابداری بدا انہیں کہ صفا مسئلہ کوا ولو شاہ اللہ ہوں اکجر خواہ دا اللہ کم چسنگ شستا خواہ خرا چٹول لیو منی لجالکم امتا واحدا خامخا گردول بیتا ٹول گئے اوپا تو ٹول با اللہ قرآن تکینو لو نوالی کیننو دا لیکن استدراک دے ولی کیننو ولیکن لی اب لیوکم لیکن دیر پار چمتیانو کی ساتھ پاہت کی درکڑی تا تھا تا لیلم درکڑی تا داگا کے کنا لیاس کے کنا تو دائی دو خواہش لیاس کے کدا اللہ لیاس کے آگئی لے بیل بیور کے چاہی قرآن تا کینی ہو کنا کنی اللہ بدا شان کینو لیو کنو خیمتیان با بیانو فاس سابق الخیرات دیو بل نمخ کی شئی نیکو تا الاللہ مرجکم اللہ توفیس تاوزان ٹولو نو پو بکتاز پا مانچ تاسوئی یہی پاک کے اختلاف کو ان کے اوانے حکم آپ پیسلہ کو بینم پمندی کے فاغ کتاب چلا رہا لے گلے آتا بیدار میں کو دے دے خواہشاتو چی دے دا مسئلہ مکو یا قرآن تری دا واضرم او یاری گا این ابتنو کا چوان این سرپو کا چوان دن رہی تارا ہم بعد ماند اللہ دا بعد آغا مسئلہ چلا رہا لے گلے دا تا تا بعد یاد کا تو قرآن ہے نبنی کہی قرآن وای خدا توحید پک بیانو اور رد شرک مکوا رد بیداتو مکوا نو بس دنگ ملگر خواہ او کتا دا کے چھے دا پا مولیان رد کے او دا پا شرکیاتو بیداتو با ایمانگ دی نمانو آسی نگر دا خلق خبرو نمانی کل ما انزلانی نمانی که قرآن وایا خو لیکن دا مسئلی بانکے دا بانکے نو فا ان تولاو پس کدی واہ اختا تا مسئلہ بیانو کوا اختا نو فا علم پواشا انما یرید اللہ چی بیشک اللہ ارادہ کئی چورا سی دیتا عذاب پس سبب دا بازی گناہ انو دی دا اللہ تباہ کئی تخ پل کار کوا و یقنان دیر دا خلقونا لفاظقون ما تا ان کے لوکم دا اللہ دی اپا حکمال جائلیت ہے اپا پیسل جائلیت ہے اپکون دا اللہ تایی چی قرآن پریدی وی قرآن پر بل سراولا تو جاہلیتا کا دور تا دیازان بودے اچ یا رسول اللہ مددو یا غسول ازم مددو یا لات یا غزا مدد دیوی اقیتا خلق رسے تو چی قرآن بندے یا دا اللہ بندہ نو تو خلق مشرکان کے بیا ومن اخصان من اللہ حکم اصول ردیر قرآن دا اللہ نا پوکم کے آکوم لا چی یقین کئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض ومن يتولهم منكم فانه منهم ان الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى ان تصيبنا دائره فعسى الله ان ياتي بفتح او امر من عنده فيسكتوا على ما اسروا في انفسهم نادمين ويقول الذين امنوا ترى آيات مرتان پوری داوم باب دے پدے کی تحدید ورکی دوران ورکی مومنان تا تحدید ورکی پا موالات و کفار باندی چیاغا چی پہل ارمت کی تصرف کئی حال علی دا زاننا حرامی دا زاننا تا سوئی سر دوستی والی کوئی تا سوئی سر کینہی پاسی والی کورت دا آگئی نئی کو سر کینہ سے چیز قرآن سنت خلاف پیسا لے کے تو سر کینہی
يا أيها الذين آمنوا وقسان تاسم الله مثلا دي رمات لا تتسوا اليهود والنصر أولياء من يهود يا نصران دوستان دين فروش أغب بيل مفيران بعض أولياء وبعض بعض دي دوستان دي بعض دي خبلوك دوستان دي ناكار مولا ناكار فير ومن يتولى منكم أو چاج دوست يقرد دي سرستاتنا فإنه منهم يقنان دي دا غينا دي اس كمرشت يهودي کمرش نصرانی ان اللہ لا دے اگر کتا مشرک نہیں کتا دین فروش نہیں او چاہی سر دوستی کے نصر دے عمل کرے رد با پکے یو دائکی کی بناو سرا نو دے با یو دائکی کی زمانگو اتفاق را گئے اتفاق بدے را گئے اگر خوخ پلا مسئلہ نہ پری اگر خو ٹھیک کئی خو تے وارو لکھنا تے سسکڑے ان اللہ لا دے القوم الظالمین یقین اللہ توفیق نور گئے قوم ظالمان لہا فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ وَيَنِ بَاكَتَان چ پڑون کرے مرض د منافقت د بو دلای یو سارعون فیم منڈی بوئی فیم پدی کی د دین پروشو کی مشرکان کے او چ توتا چ ولی یقولون وای دین نقشا انت د مندار یری گو چ برسی کی منگا تا مصیبت یا دن چاندی بندی کندی سر جوڑنا پیدا کر داوس اگر ترک موالات چ حکم شرعی دے داغینا دا اوریدو دو فردا ہیلا دا سوکو یار وینو اگر دیر دینو بیا منگا نقصان رسی کنا یار آو چاندن ملاوی گی کنا زکر دو تر جوڑو کنا کراچے والا سرا چاندین ملاوی گی بیا کراچے کی شعبہ سے وعاس اللہ نو قریب دی اللہ یا تبیل فتخی چرات لبو کی پا فتخا پا غلبر مومنانو انشاءاللہ دا غریبانان با اللہ خکی اویل امر یا پیو عذاب اندخ پل طرفنان پتا براشی فیض بیو نو بگر دی دی پاغمانچ دی پټول پړه کې هړه کې څه پټول دا مشرکان منافقان دا مشرکان او د بدعتانو هغه محبت او بغیر دی دی پاغمانچ هړه کې پټوي په پړو کې نه دی مینا هاي پر شای چې ما نه کړي هاي چې دی بدعتانو تر موږ ناس او یقول الذين امنوا او با کتان چې منلو مثل حرمت مثل قطع تعلق ای بو اها ولا الذين ادا کتان چې قسم له خلف الله باندې فق فق قسمنه جنم لما کوم یقینند ایت تاسو مون پون پیرانو مون واحدینو قسم دې نو حبیت ای بو وا دا خدان ته څه پون پیرانو دا خو یې به خوانده خلکو حبیت اعمالم برباد شو اعمال دې اغه ټول اعمال لړه چې بدعتیان تر دې جوړو کو مشرکان سره نو اعمال خو لړه راله فاز به خاطر نو ګرځدل دې تاوانیان اس تسلی واڑی دل دنا لڑا پروا مکو لڑ دی شی چی یو کس لڑ شی بے غرط اسوس سل با اللہ در کی نران با در کی خیر رہے یو اللہ دین آمنو واکتان چاہتا من لما سلد حیل ورمت مرتد من کوان دینی سوک چی واو اختل سوک چی واو فاش استانا دین خفلنا بیدتیان سر او دائش مسئلے فری خدا فتوف اللہ بی قوم زر چرابو لی اللہ او قوم چی مینہ بکی اللہ دی سرا ادائی بمینہ کی دا اللہ سرا دائیو سپر دا سی ملگری با اللہ در کی چاہی تب اللہ محبوبی دا فلار نمتا محبوبی دا مور نمتا محبوبی دار چانا محبوبی اول دی با اللہ تا محبوبی تک لکش بس ادا دا منگ تجربہ دا کل منگ نے اسو سڑے تلے منگ اللہ دا اغبو بدل کے کلک خلق کرا کردی چیزان قربانی یو صفت دا دویم اذلتنا اللہ مومینین نربی کون کے بے پیمان والو پل ملگری سر بے دیر خی عید کافرین درم سے سختی کروں گے پمن کرے نبانے اگلے بسم تیرا تورئی ملگر تھا بغا نے ملگری کو تغار سے کنزل کے دے بھائی خیر روڑ میں ملگر میں وہ کہ مخالف نہ کہیں نہ کہ بیا نرمی نہ کہی درم سے بات یو جہاد فی سبیل اللہ جہاد بکے فلار دالا کے مال بور کہیں زان بور کہیں سلور ولا خاف اللہ ما تلائم انا بیری گد ملامت ملاوت کون کون کسوک به ملامت چدا پنج پیرے لس پیرے و یم دے کوچ دا اولیاء دشمن دے نه خپکی کئ دے او گرد پلار خلاف کئ دے ترخه دے استاد خلاف کئ وای دے قسم نے کدر سے زرم تکلیف راسی وای وای دے کنا لا خافون اللهم تلائم مس عشقان دا عشقان دائم لا خافون اللهم تلائم مس عشقان دا عشقان دائم دا اللہ پا مینہ چی عاشق شی دا اللہ پا دین چی عاشق شی آقا بیا ہمیشہ مستی مستی چا پروانہ کی لا خافون اللہ مطلعیم ای دین نیری چی خلق برا پاس سوئی پنج پیرے بوئی پنج لس پیرے بوئی دا حدیث من کردے وائی دے کنا وائی دے من پاس سوئی قسم دا نخواہ پاکستان وائی دے لا خافون اللہ مطلعیم
نہ بیریگی نہ ملامت ملاوت کا ان کو نہ ذالک فضل اللہ دا فضل دا اللہ دے ورکی دا چالے چی خواہ خشی او اللہ دے واتن علیم پراخ علم والا مدید تسلی ستا ملگری پاتے نشو لڑا انما ولیکم اللہ بے شک دوست تاسو اللہ پیغمبر دا تم مسئلہ بیانے کنا ملگری کٹ شو تی واد اکڑے اللہ دے دوست ہے پیغمبر دے دوست ہے والذین آمنو آقاتان چی ایمان را منلا مسئلہ آقاتان چی جاری کئی موز اور کئی زکات او دئی دی کار دین کوں کہ دغه دوستان شو بدتی دی لاڑ شکن سوس پوس دی لاڑ شکن اس بشارت و من یتول اللہ او چاج دوست وکړه د الله سره او پیغمبر د الله سره کسان چې ایمان راوړي نو دا څوک دی فإنه من حزب الله نو کوم وره فإنه حزب الله هم الغالبون په دې ګڼ ډله د الله هم دی بی غالب غلبه ستا د آخري یا ایها الذین آمنوا بیا تهدید ای ایمان وال چې هر کړه د الله دوست نو نرمي مه کوه کنه یا ایها الذین آمنوا وکسان چې تاسو ملمه سره د حرمت لا تتخذوا الذین تخذوا دینکم هزوا منی وی آ کسان چې نیولی دین خپل هزوان لوبې او بس د دین کار داسې ګڼ لکه لوبې بس لوبو او ټوکو له ګپ شپ له وخت نه میلاږي څوکو نو دارن قرآن له بیا وخت نه میلاږي د څخه من الذین د آ کسانو یوتل کتاب نورو کتسینو کې لګیا دی قرآن له وخت نشته بیا دا کسان نوی چور کړی شو د کتاب مخکزانه زاړه مولیان او کافران دوستان زاړه مولیان چې خلاف کوي هغه دوست دوست نه کوي او کافر دوست نه کوي واتقوا الله ویرګې د الله نه ان کنتم مؤمنین که چرې تاسو ایمان والا و اذا نادیتم الى الصلاة او کله چې تاسو آواز کوي کار د دین ته صلاة ان لفظ جامع راړه هر د دین کار دی که جهاد د دانه چې موږ ته آواز ارے او دین کا قران لے راولے انفاق لے راولے نو اتخذو ہدوا انہی ویدئی اقیلا ہدوان آباس اولو بے توکی اولو بے دو اوزگار خیل دی تش ازان تے نئے مراد ہر یو دین کار دا پارتی خلق را بلے دی بٹو کی کئی وی دو اوزگار شیل دی ذالک بی انم قوم اللہ اقلون دا پدی بانش دا قوم دے چلا اقلون پوئے گی دا وم باب ہو وم ایسا پدی کی ترغیب بائی کارٹ تا دا خلقون چا دین پروشی کئین تعدیل مومنان تا بمالات الکفار او دا دین آنا دا نهم باب دے اتم باب ترکمی چی قاری سے بولی آدمر چی آتھ اٹھ بزا آتا یا تو نہیں پدے کہ تحدید ورکے علماء سو تا دین پروشو تا قولوا یا اہل کتاب و کتاب والا حل تنقیمونا منا تا تو بد نگرنی دا منگرن الا ان مگر دا ماننا باللہ چنگیوں گی ایمان روڑے پا اللہ بانے زمون گناہ صرف دار ہیں چھے منگوہو دا اللہ کتاب بیان ہوئی منگوہو رد شرک بکوئی رد بیداد بکوئی زمون منگ ساس والی بدی شو چھے منگا داو چھے او اللہ جترا مشکل کرو زمون بل سے گناہشتے او کتاب آرا زمون بل سے گناہشتے خو منگ دا خدا دا کتاب حق سیاد دا کو کنا مشرک تا مشرک ہو بیدتی بیدتی ہو منگ دا دیو جی منگ بدی شو چھے منگ سا دشمنی کوئی پا منگ فتوی کوئی دا نمانی دا نمانی اما اندرے لینا او مونږ یې مان راړی په هغه کتاب چرا لګل شوی مونږ ته او په هغه کتاب مونږ چرا لګل شوی په خوا وان اکثر کوم فاتون او بے شک زیات تا نو کوم مات کوم د الله دی تاسو فاسقانه قل هل انبئکم و خبر کوم تاسو بشر من ذالک په بدتر باندې د دې تاسو نه دا ته چې مونږ ته بد وای د دې نه بد مونږ دور بد نیو او خیمه ته بد مصوبتن پید بار دا بد لیا اللہ سخا او تا تخیم راش بد سوک دی زب بدی من کتب بدی اگر من آغا سوک دی بد لعنه اللہ چی لعنت پکڑا اللہ چی مسئلہ نبیانی مسئلہ پٹا کردی لعنه تا لعنه دی ملعونی زنیم و غضب آلی غضب کردی اللہ پا غبانی غضب چی سر از پوی نمسئلہ نبیانی و جالا منم القراتا اگر دوری دا غینخ قراتا شادوگان خیندیران وابر تو اوز اب بندگی ان کے رشتہ ادھر تاؤ شیطان تد شیطان باندھے نرما خبر سے پکے مولا تے خلاف کئی نو دیتے ہو قرآن نبی السلام چھے یہ ارو تا تقریر کو نوی یا ایو الاخوان القرات والخنازیرہ وابر تو اوز او دا خنزیران رونو او دا شاروگان رونو او دا شیطان پجاریانو نا نرما نرمی با امیانو سرکے ہیں امی سر نرمیو کا امی نہیں دے پویا خو مولا سر نرمی نیشتے خود قصدن امدن کار کئی اگر ما خود دفعو لگو اگر ملزم کا اولای کا شر مکانن نو که منگ سوال وی امیو اگر علماء دا علماء دی چو قرآن نبیانی دیتا علم وی دیتا چو قرآن نبیانی
ایا قرآن بیان نه او بیا بلتیان او مشران ټول سره جوړ جوړ کړي دا عالم دی د پیغمبر دا کار دی وارث د پیغمبر وجالم اولئک شر مکانا دا خلق بدترین درجه والا دی وضلن سواسویل او خطا دی سی لارې و اذا جاؤکم او کله چې راشي دی تاسو ښه دا تتیان نو قالو آمنا منګو هیدی منګو وو چې الله ته ونکه یقین وقد دخلوا بالكفر حال دا چې داخل شي د کفر چې راتله د کفر کوم وهم قد خرجوا به او دی پتا اکثر او تل پر کفر تا راغلم کفر کیو او تل ی اوت په غوپو کور په بو کور غو پاشه او لون په گنشه اوت ته بیر تر وته قران راغلو گن راغلو گن لا سم نشو سمیق غباله چی را ده سمو کنه اراده خو سم نه وکنه دي خو سل راغلو میاش تیر شو ته دو تیر شو د سزده نکړه اوت په بو کور غو پاشه لون پک نه شو چې بیا تر وته اکر راغله څنګه راغله شان لاړ کوپر تر راغله کوپر تر لاړ جاهل راغله جاهل لاړ والله عالم بما كانوا يكتبون الله پورې پاوان چې دی پټون کی وترا کثیر منو او نیم بته ډیر د دې هدا دې ناکار مولیاو نه یو سارو فلس په چې منډه بوي په فلس به او خورول شرک کې ولو دوانا او پا بداتو که شرکیات بخوری مڑی او ریمڑی رازی وسیلی شته او بدات بخوری دلون بارد خیرات شته دو دوی مدره میشته سلویختی شته او ارش شته میلات شته واقل مستوخت امن بای پا خوراک دارامو که انداد یتیم مال دی ارس خوری ارس خوری دلون بارد خیرات ارس خوری پا دین بانی مخوری لبیس ما کانی عملون خام خوابات دی آچی دی کون که لولا انحامر ربانیون لولا تحدید دی ولی نمنا کئی دیلا آغا رب والا آغا مسلحین چیزان توی اما شایخ والا احبار اغلو لولا ما دی دا وینا دی دا گون دا شرک دا ارا خوراک دی دا آرامنا ولی نمنا کئی ارا که دو توای کن چی رسول مدد ولی وای دو توای کنم ولی سی پتا دا حق نه چی تو تا غسول دم ولی بندیان توای تو تا دوای کن دا تا گنج بخش ولی بل توای حاضر ناظر ولی و توای دستا بانی دا غنه دی لازم ندی لولا تنیر مولا عالمه دان دا جوه مشایخ پتا لالا دیم نیچه دا خلق پوه که دا دویم نمبر خلق تا پیل نمبر دی که غٹه لبیسا ما کانو یسنعون خامخا بد دی آج دی جوڑا ان کری گورا آغا نورو دویم نمبر مولیان تر کانو یعملون وی او دی تر یسنعون وی دی والا جوڑی دا لوی لی مشایخ چکم دی اگه والا جوڑایی او آغا نور پی عمل کئی او مڑی اوری مڑی راسی او دا یتیم مال خوراک جائز دی وقالت اليهود ويهوديان يد الله ما دا دقیق بانا چرا من که په دین نه خورم من وسه خورم الله من له نه را کړم من وسه خورم وقالت اليهود يد الله او يهوديان لا د الله مغلوط تړلې چې من له نه را کوي خلق له ور کوي من له را کوي من وسه خورم نو غلط ادم بند کړی شو دا څنګه د کار خیر نه نه لا د الله بند دي تعالی صلی الله علیه خیر نه بند کو کوم د قران دی انګو الله بل خیر درکو کوم د امامت ورکو الله به خیر درکو نو تعالی صلی الله بند کړ خیر نه ولو انه بما قالوا ابل ان کړ شو په سبدا چې ویل چې د الله لاس بند دي بل یا د مفتوتن بلکې لا د الله پر احدی ينفق بشا خرګي سترنګ چې الله غواړي کافر له ورکی نو ته د الله دوست عالم طالب اندر کوي کمبختہ ولذیدن کثیرا منهم یزیدن فعل دے کثیرا مفعول اول دے اتغیانا مفعول ثانی کفرا مفعول ثالث دے اما ان دے لے کبھی ربکا دا فائل دے خام خام خا دا فائل دے دستو لذیدن فارا او زیادت پا مانا خکارا کول دے خام زیادت پا مانا زیادتی دو نرے دکھا دا اللہ کتاب چاکے سرکشی کو پر نہ زیادتی بلکہ خکارکی ہے شیئے چھ زیاد سن خکارشی ولدیدہ نہ کثیر منو آخا مخا زیاد بکی خکارا بکی پر دیر رکی دی دین فروشنا ما آگا کتاب اندی دی لیک چرا لگن شد تا در افتان کل چھتا قرآن بیان کی نصف بکی خکارا کی تو غیان ہو کو پر سرکشی ہو کو پر مقابل دورا کل چھتا دا بیان کدا مون چکمو کو نصف دا دی وار اندی دی دزو سے گورا بیان پا ما بانا فتوی شروع شی دی دا نمانی دی آگا نمانی دی ما نور توجہ نیشتم دا کوا جلا د دې غن برا ښکار شي او کنه دا نه به تر ډیر لوی عالم ډیر خسړې
تب یاد شیخ نمبر ون عالم شاگرد اکدا غتی دی وی پتہ کرے دی غلط تے دی حدیث نہ منی دی دانو دا دا تو غیان کو فران رکھ کر شو پگے والقنا بینم الغدا او چول من په می دی دشمنی زارا والبغدا ابو غدر تر قیامت یو بل بم بدشی د دغد فروش یو بل بم بدشی محبت دی محبت د قران والو دی د قران والو متبر سنت یو بل تر محبت په بل ځان قربانی کلا ما او قد استسلی دستا خلاف رو بگن کئی خلق رد اللہم سی غم کو کلا ما او قدو ہر کلا چی بل کی رئی ناران اور لیل حرب پار جنگ تا خلق لہم سی اتفا اہلا مڑبا کی اللہ دی اور لرا یری گاما تا تا با خلق لہم سی پتا پتوی کئی انشاءاللہ استا خلاف بغا پروپیگنڈی اب اللہ ملی کی اب ختم شی وازعانا فی الارض پسارن اکوش کئی پا دنیا کی پساران دا شرکیات و بیدات و خورولو واللہ اللہ حب المفسدین اللہ مینہ نکئی دا فساد فسادیان سرا اس تسلی دا ملا سے و اجواب دے ملا سے و منگ بسخرو کمنگ پا دین نخرو منگ بسخرو نو جواب دا اللہ با نفع اللہ با رسو کا اللہ با اللہ رزق در بینتیا ولو انا لکھ کتاب او کجدا کتاب والا آمنو امنی مسئلہ دہل ارمت واتقوا يريك دا لانا مثلا بيان كي نولا كفران خامخا لري بكم دينا سيئات تكاليف دي دا اجزي وي منغا جزاني دا اجزي بدا لا ختم كي يرا منغا غريبانا دا غريب بدا لا ختم كي دنيا باري خدا خاكي ولا تخلناهم خامخا دانا بكو ديلا جنتون نعمتون تا دنيا باري خشي خرد بخد خشي ولو انهم او كتر دا علي كتاب اقام التورات جاری کی احکام دو تورات والانجیل او جاری کی احکام دو انجیل انجیل والا وما او دا مولیان دو دیو امتا جاری کی ما احکام دا کتاب اندے لیم کرالی گرشہ دید رب دینا ان مثلا توحید بیان کی کہ تورات والا تورات کی توحید بیان کی انجیل والا پی انجیل کی تورات مثلا بیان کی توحید ارد شرکو کی ارد بلاتو کی او قرآن والا تو قرآن کے مسئلے شرک ردو کی توحید بیانو کی تو بدعت ردو کی ناکار خلق ردو کی لا کلو من پوکم خامخا خوراک بہو کی فاتا دینا اسمان نہ بالا والا رزق فراہ کی اور من تختیار جرم اللہ نے رزق پو دینا اللہ بے پھر رزق بند کی لاندے باندے لاندے باندے لاندے باندے رزقوں نے دکھانا دا شفی خان کلا کلا منگا کلا کلا دور ڈیرا ڈوڑائی شی دور ڈیرا چمنگا ریان شو دے وائی یر ملیان قسم دے کلی پوئی گی چو ڈوڑای خوب بدے کے لالا کا کینا ارث بار دل ترازی ارث بار رازی دل تا پخپلا تور بزیم نا پخپلا برای تدا تماشاو کبیا ڈوڑای دے فرد ایمان بایلے لے کانچ دے بس اخرما نو تپا اللہ توکلو کا دا اللہ دے کتاب خدمتو کا لأکلو لام دے تاکید راوڑے خامخا خوراک باو کی دے فاسا دینا دے بر نبا اللہ رزق دے اسمان نبا رزق دروان کلاو کتاب پی پوئی گم نام روز تو راضی ومن يتق الله يجعل له او سوق چوری دالانا ومن يتق الله يجعل له مخرجا سوق چالا نو رید مسئلے بیان کرا اللہ بولا مصیبت نو تلو کی وارزقه من حيث لا احتسب اخراق بولا کی داغت جذب گمان نہیں سورت طلاق نمبر 2-3 کے بیا بر اللہ نے راستہ گمان نہیں رزق بالا در کی ومنهم نو ټول خراب نه خپګشته یار خپګشته منهم امته مقتصده بعد نه یو ټول ګیره درمیانه چې په دین خوراک نه خو ته موږ خو په يهودو کې خو اوسم خشته چې په دین خوراک نه کوي نو که ځان ملګری کړه بل ملګری خو چې په دین باندې پیسې نه کوي پیسې نه ګټي دا خلک دي موږ الله دې نورم ته فکر کړي الله دې نورم خو کې او که په دین خوراک کوي دا غلط دي که زه کوم که بلی کوي وکثر من فسا ما عملون اډیر دینا بد دے اغج دے کم ان کی بد کار کئی کنا چی پا دین پیسے گٹی تب اس تخام اتا بابونا ختم انشاءاللہ سوا دا سو نور دی دعاو کا چالنگ پا قرآن پوئے کی امگر رضا مال توفیق را کی اللہ لیمتا سانا کی